بسم الله الرحمن الرحیم. سلامون و نیکی هیله گران و قدرمند و عزتمند و افغانان و هر نقطه د نړۍ کې چې هستی، خدای دې وکړي چې جوړ روغ و بریالي اوسئ. زه سمسور هلمند صافی د بهار وزین او نړیوال تلویزیون نه د سمسور افغانستان خبرونه نه چې هر شنبه په 12 بجو د کالیفورنیا په وخت شروع کیږي ستاسو په خدمت کې یم. دوستانو، نن دومه برنامه ده. یو برنامه مخکې چې یو ساعت مخکې و او یو لنډه برنامه و او ډیره یو مهمه برنامه و چې د بعض اجتماعي مسایل چې بعض افغانان زموږ او ستاسو په امریکا کې یا نورو ممالکو کې اوسېږي یا داسې یو شی دی چې دا په افغانستان کې هم وو، مګر هلته زموږ او ستاسو دغه دولت یا دغه امکانات نه و چې دغه شیانو ته صحیح توجه شوی و او په کور کې بعض شخړې او جنګونه او مشکلات چې یا د مواد مخدره مشکلات چې دغه ته صحیح هغه کولی شي. مګر یو افغان خانمه چې په نوم د زرین ملک زاده نومیږي، هغه په فیملی جستس سنټر چې کالیفورنیا کې کار کوي، ډیر یو ښه معلومات هغه که دوستان که برنامه را دیده باشن لطفا از او برنامه یک کوشش کنید که کسی اگر ضرورت داره که به این برنامه گوش بگیره و به یک مرجع تماس شود، لطفا از این برنامه استفاده کنید. و این یک برنامه است که بهار تلویزیون بهار همیشه کوشش میکنه ایره روی پرده تلویزیون بیاره و همیشه تا که کل افغانای ما از این واقف شوند، بفهمن اگر می رقم مشکلات در خانه و خانواده دارن که چه قسم بتانن که به بعض مرجعات تماس بگیره. گرچه تیمورشاه جان حسن برادر و بچه کاکای ما یک پروگرام به نام خانه و خانواده دارن که من خودم هر هفته روز چهارشنبه به تلویزیون شیشتیم و او را گوش میگیرم. زیادتر وقت این مسائل گپ میزنه، مگر من هم کوشش کردم یک برنامه پیش ببرم درباره ازی. دوستان گرامی، تلویزیون بهار که یک تلویزیون هست که همیشه بهترین برنامه را بر شما پیش میکنه. جبارخیل صاحب محترم که یادای ما و شما را تازه میکرد. من امید قبل تلویزیون بهار بین امی دو برنامه گوش میگرفتم. پید بسیار مقبول و زیبای هندی که از فیلم روتی کپڑا و مکان، کل افغانای ما و شما که در افغانستان تلویزیون دیده رادیو را گوش میگرفت، امرای از این بیت شاید آشنا باشد. و فیلم روتی کپڑا و مکان که بچه فیلم منوج کمار بود، امیتابh بچن بود، ششی کپور بود. ما مخدرکی در افغانستان که فیلم در تلویزیون دیدیم و چی یک فیلم پرمفهومی هست. یک روز انشالله برنامه میگیریم سرمو فیلم های قدیمی هندی گپ میزنم. منوج کمار خودش چه قسم یک شخص انقلابی و یک شخص وطن دوست بوده و کسان دیگه که دور پیش از این سنولدت که در افغانستان هم آمده بود، امرای دکتر نجیب عکسای شما شاید دیده باشه. درباره از این انشالله گپ میزنیم. امروز دوستان گرامی دو موضوع را که سرش گپ میزنیم و یک میمان بسیار خاص دارم، میمان امریکایی است که درباره موضوع مواد مخدره و چی رقم در 40-50 سال افغانستان زیبای ما و شما و مرکز مواد مخدری دنیا تبدیل شده بود و کی کسانی بودند که در این قاچاق و کشت از این مواد مخدره دست داشتند و چی رقم افغانای ما را به سون تباهی بردند که میلیون ها اولین شکار از این ما خود ما و شما افغانا بودیم. از یک طرف جنگ، از یک طرف تباهی و از طرف دیگه مشکلات و ادکشن که برش میگه که زیادتر جوانای ما بیچارا که زیر پل سوخته ما میدیدیم مبتلا به مواد مخدره شده بود و سر از این آقا بسیار یک معلومات دقیق پیش کرده که او را همراه شما میخوایم امروز شریک کنم. موضوع دیگه که در بخش دوم برنامه سر از او گپ خواهد زدیم لوی جرگه که در خیبر است. خدای دیو که چه در لوی جرگه کامیاب مخک لاره شي چې تقریبا خبرونه چې زاورم 1 میلیون کسان دلته راټول شوي دي او دا د افغانانو په تاریخ کې د پښتنو په تاریخ کې یو ډېره لویه ترینه لویه جرګه به ان شاء الله
او خدای دې وکړي چې د ده نه یو ښه نتیجه راشي. دا د دولتو د خوا نه ده، دا د ولسونو د خوا نه، د لر و بر یو افغان چې وایو ټول راټول شوي دي او د منظور پښتین په مشرتوب باندې دا جرګه مخکې ځي. موږ د لرې نه ورته دعا کوو چې خدای دې وکړي چې دغه جرګه کامیاب شي او د ده نه یو ښه نتایج مخکې راشي. دوستان گرامی، مواد مخدره دا یو پخوا زموږ او ستاسو په افغانستان کې یو اصطلاح به وه چې چرسي سړی نه سړی. یو خو چرس و چې هغه مروانه چې په امریکې کې ورته ویل کېږي، هغه هغونه د مهمو یا ډېر خطرناکو مواد مخدره نه دی. نور شیان چې تقریبا په دنیا کې دا په 1950 شپېتم او یومه لسیزه کې دا پیدا شوله. دنیا سره په یو لوی مشکل کې ده چې کوکنار چې دغه بوټی دی او دغه نه چې کوک، افیم، اوپیوم دغه شیان چې ورنه جوړیږي او څنګه دا په شروع چې د امریکا او د غرب نه وشوله، اساس ته درېیمه نړۍ یا هغه پسمانده یا روبه انکشاف ممالک چې ویل کېږي اساس ته هغه ته لاړ. او مونږ په هغه وخت کې چې دغه زموږ او ستاسو قصې به ما اورېدلي چې په افغانستان کې یو توریستي ځای و چې ټولې دنیا نه به توریستان راتلل، بامیان ته به تلل، افغانستان ته، هرات ته به تلل، قندهار ته به تلل، مشرقي ته به تلل، شمالي ته به تلل. توریستان هغه عکسونه او خاطرې به مونږ لیدلي. هغې سره وخت چې هغې راتلل، دا د امریکې او د نړۍ په تاریخ کې داسې یو شی دی چې 1960 1960 لسیزه کې دغه یو پرابلم په دنیا کې پیدا شو چې مواد مخدره، دا هیپیز موومنت چې په امریکا کې مرتوی، او دا مشکل هغه وخت په افغانستان ته هم راغی. نو دا د ظاهر خان وخت او موږ ستاسو چې ورته د دیموکراسي لسیزه ورته وایو یا دهه دیموکراسی برش میگیم که 5 صدر اعظم که ما داشتیم که میگه که هر 5 نابغه‌های افغانستان بود و یکی از این نابغه‌ها که یک تحفه خداوند بود که بر ما شما داده شده بود که آقای موسی شفیق بود. و من یک ویدیوی بسیار جالب پیدا کردم که آقای موسی شفیق در سال 1973 پیش از کودتای داود خان که وقت صدر اعظم بود در ملل متحد آمده بود و درباره همین موضوع گپ میزد و بعد از او همین مبارزه افغانستان امرای مواد مخدره شروع شد و بعد از او باز میبینیم که دهه به دهه وقتی که اشغال شوروی‌ها شروع شد و جهاد از پاکستان شروع شد و در این وقتی که جهاد که روان بود که بعض مردم ما صادقانه جهاد میکردن که روسا را، اشغالگرا را از خاک داخل کنن، از خاک افغانستان بیرون کنن، مگم چی پرابلم های دیگه، چی معامله های دیگه در اینجا روان بود و یکی از او مواد مخدره بود. مگم اول پیش از این میخوایم امرای شما همی ویدیوی ازی صدر اعظم مقبول ما و شمایی، افتخار افغانستان ما و شما، آقای موسی شفیق، قسمی که ما برش همیشه میگیم این یک تحفه بود از طرف خداوند به ما و شما و بیاین ببینیم سخنای از این صدر اعظم ما و شما را. جبارخیل صاحب اگه اجازه بدین میخوایم روی پرده تلویزیون ویدیوی آقای موسی شفیق با دوستا شریک کنیم. بیاین که ایره به یک چند لحظه با هم گوش بگیریم. Wanted to do is has been a great deal of publicity lately about narcotics problem in Afghanistan. And since I was here for the General Assembly, I wanted to say a few words about how we try to cope with the problem. I would like to begin by saying that there is an earnest desire in the government of Afghanistan to do whatever it can for controlling the problem, but it is not an easy problem. There is, in the last year and a half, we see there is an increase in the traffic of drugs through Afghanistan
because some measures have been taken in Turkey to control it, and some measures have been taken also in Iran to control it. As a result, we feel that the international drug traffickers have zeroed on Afghanistan more than before. The government of Afghanistan, we have appointed 2 committees last year to deal with the problem from its different aspects. One committee is responsible for the security, the control of this, in other words, fighting the crimes of growing the plants or of trafficking them through Afghanistan or making commerce them. That would mean it has a responsibility for the investigation in the field. It has a responsibility for the custom houses where these things are being trafficked. And it has also a responsibility for seeing to it that adequate laws are being enacted in order to secure and efficient control of the problem. We have even gone to the degree that the Supreme Court of Afghanistan, which is responsible for the administration of justice, has, on the request of the government of Afghanistan, established a special court to deal of narcotics. And at the moment, there is even a training program with the judges and who would have to deal with these problems, because this is the type of a problem which was not known before to our people. So our judges have very little experience in this. In many of the courts, the training of the judge, his intuition, his experience with the type of crime that is before him helps a great deal. So for this purpose, there is a training program now, and I think some of these young judges are coming to the United States to have training here. We also found out that while the traditional law of Afghanistan, which is based on Islam as common law for Afghanistan, while that law is basically against the taking of narcotics because it is related to the same field of like alcohol. You're not supposed to lose your mind, so you're not supposed to use drugs or alcohol for that purpose. While this is the basic دوستان گرامی، ویدیو 15 دقیقه است. ما ایره در فیسبوک خود در سمسور هلمند صافی فیسبوک اگر میخواین شما برین ببینین میتونین پوره ای ویدیو را بگیرین. از گپای از این نابغه و چی یک شخص یک خوش لباس، من همیشه شنیده بودم که آقای موسی شفیق یک شخص بسیار خوش لباس است و چی خوب اینا انگلیسی در او وقت چی خوب انگلیسی صحبت میکردن و قسم که من میفهم که بدون از اینکه اردو لسان ملی ما و شما را دری و پشتو را بهترین صحبت میکرد، اینا از الازهر تحصیلات خود کرده بود، بهترین عربی صحبت میکرد و اون انگلیسیش ما و شما دیده. چیزی که اینا در او وقت گفتن که یعنی یک پرابلم نو بود که امو وقت نو در افغانستان هم پیدا شده بود و او وقت حتی هم سیستم قضایی ما و شما برازی آماده نبود بخشش باشه که قاضی های ما و شما نمیفهمیدن که به این مجازات چه قسم باشه، چه قسم امرای ازی پیش برن و این پروگرام اونمو وقت شروع شد که باید قاضی های ما و شما حتی گفت که امریکا بازش میامین که تحصیلات بگیرن و از این یه سرتیفیکیت بگیرن که سر ازی کار بکنن و این مبارزه امو وقت شروع شد. و یک شخص ما و شما که میشناسیم که همیشه در این برنامه تلفن میکنه، قاضی صاحب محترم صالح شریف که همیشه در این برنامه تلفن میکنه، یکی از اون کسانی بودن که اولین جوانایی بودن که اینا آمدن خارج، فکر میکردم اونا ترکیه آمدن
و از اونجا تحصیلات خود اضافه پوره کردن که در بخش مواد مخدره سر سیستم قضایی افغانستان کار بکنن. جبار خیل صاحب لطفا اجازه بدین عکس قاضی صاحب شریف رو میخوایم در پرده تلویزیون همراه دوستا شریک کنم. دوستان گرامی، دوست ماستن که امروز شاید تلفن کنن و گپ هم دهی بزنن. قاضی صاحب صالح شریف و میبینیم که همراه زایر خان هستن. شای وقت یک عکسشان هستن، عکس دیگه شان هست، عکس جوانی شان هست که میبینیم. خداوند همیشه هنوز هم جوان هستن، صحت داشته باشه ایشانم. عکس دوم که ما میبینیم سوم ببخشید، این امو سرتیفیکیت از این هستن که از با قاضی صاحب محمد شریف صالح که اینا امی سرتیفیکیت گرفتن از ملل متحد Narcotic Drugs United Nations Division of Narcotic Drug که اینا می سرتیفیکیت گرفتن و در افغانستان آمدن. در مو وقت یعنی مبارزه شروع بود که سیستم قضایی افغانستان به این چی بکنن. و تاریخی جالب از این سرتیفیکیت جالب است که میبینیم 18 اپریل 1978 که تقریبا میتونیم گفته بتانیم که کودتا یا انقلاب ثور یک هفته بعد از این شد. و من میفهم معلوماتی که من دارم در او وقت هم در وقت خلق پرچم هم مبارزه مقابل مواد مخدره روان بود و بعد از او باز میبینیم که افغانستان بیخی به یک طرف دیگه میره که سر از او حال گپ میزنیم. من پیش از که از او بریم یک تصویر دیگر هم میخوایم نشان بدم که قاضی صاحب شریف صالح را که در بارش گپ زدم حتی امروزه روز هم برای افغانستان اونم چیز خدمت که از دستشان میشه میکنن. یک خط از این هستند که در جنوری 2 سال 2022 به سوپریم کورت یا ستر محکمه امریکا روان کرده بودن با چیف جستس جان رابرتس که یکی از چیف جستس سوپریم کورت یا ستر محکمه افغانستان هستند. بیاین این خط من بر شما میخوایم که اینا چی نشته کردن بر از اینا. My name is Sharif Saleh. I like you was a chief just from Kabul, Afghanistan. However, after 20 years of practice, I am now retired. I'm writing this letter from one judge to another for your assistance in release of financial aid to Afghanistan. Due to economic collapse, millions of Afghans are on the verge of facing famine during harsh winter months. This is a slow and painful death sentence to future of the country, the children of Afghanistan. Though this situation is becoming more desperate with each passing day, the Afghan people remain resilient and hopeful. I kindly ask the justice to please assist in bringing attention to this matter, taking urgent steps towards unfreezing the funds and release it back to Afghanistan. تشکر جبار خیل صاحب گرامی. این خطا که قاضی صاحب شریف صالح به سوپریم کورت امریکا روان کرده دیگه خواهش کرده. ما شما یاد ماست دوستای گرامی که تا امروزه روز او سرمایه افغانستان که در فدرال رزرو بانک افغانستان بودن که تا امروزه روز اینا پیسه را بند کردن و او افغانستان نمیره و افغانای ما شما 40 میلیون افغانه که در اونجا هستن در مشکلاتی که قرار دارن. این یک دزدیسته که ممالک زورآمد که بانکای و سیستم بین المللی در دستشان است مقابل یک ملت مظلومه که 45 سال جنگ دیده مقابل از اونا تحریمات چی کردن و پیسه افغانستان فریز کردن در نیویورک. قاضی صاحب یکی از اون شخصیت‌هایی بودن که خط نشته کردن به بعض یک قاضی افغانستان و ستر محکمه امریکا که تشکری از پیششان میکنم و افتخار ماستن که بعض یک قاضی افغانستان این خط نشته کردن.
تشکر. میریم پس سر موضوع اساسی drugs، نارکوتیکس یا مواد مخدره. دوستان گرامی، پیشتر که شما ویدیو آقای صدراعظم ما و شما آقای موسی شفیق دیدین که یعنی مبارزه شروع بود، بیاین یک ویدیوی دیگر را میبینیم و 20 دقیقه یا 30 دقیقه می ویدیو را دیده میریم و من کوشش میکنم ترجمه زیرا به دری و پشتو بر شما چی کنم که یک ژورنالیسته که به نام ست هارپ است. این بسیار یک تحقیق در این موضوع کرده. این بسیار یک ژورنالیست جوان و موفق امریکاست که رولینگ ستون یک مجله که هست که دی برای از اونا کار میکنه و همیشه خوبی چی کرده و این تحقیقات بسیار مهم در این موضوع کرده که امی سلسله مواد مخدره از افغانستان چه قسم شروع شد. پیش از او که چی برم فکر میکنم قاضی صاحب در روی خط داریم. قاضی صاحب محترم سلام، روی خط هستیم؟ انشالله. اجازه بتین باز در دوم بخش برنامه زنگ بزنین لطفا. تشکر. جبارخیل صاحب لطفا اجازه بتین بیاین که گپای آقای ست هارپر که رولینگ ستون مگزین یا مجله رولینگ ستون اینا کار میکنن و یک بسیار ژورنالیست موفق هستن و درباره مواد مخدره افغانستان اینا بسیار تحقیقات کرده. بیاین که این ویدیو را با هم میبینیم و میبینیم که آقای ست هارپر چی رقم گپا در اینجا میزنن. اجازه بتین جبارخیل صاحب، اگر لطفا اجازه بتین جبارخیل صاحب من این ویدیو را یک کم ذره سایزش خردتر میکنیم که این تصویر ما هم باشه چون درباره از این میخوایم گپ بزنیم. جبارخیل صاحب اگر من تصویر ادجست کنین که یک کم ذره خردترش کنین. فکر میکنم مال خوبتر است. تشکر. بیاین دوستان گرامی، آقای ست هارپ که راپورتر مجله رولینگ ستون است برای از اینا گوش میگیریم که این ویدیو را میتونه کل دوستا ببینه پوریشه و من از راه از این برنامه چی میکنم. بیاین ببینیم که اینجا چی گپا زده میشه. Joining us now is Seth Harp. He is a contributing editor at Rolling Stone, and he's the author of the forthcoming book, The Fort Bragg Cartel, in July of 2025. We're excited to see him. Thanks for coming on the show. Thanks for having me. Absolutely. So the reason we booked you is not only because of your forthcoming book subject, but because of a graph that really caught our eye. Let's put this up there on the screen. A lot of perhaps counterintuitive, depending on what you thought about the U.S. presence in Afghanistan. But according to the A lot of people don't know this, but this new AI app that Apple has just released can actually be used to the Financial Times, poppy growing in Helmand Province, Afghanistan, has fallen 99% since the U.S. withdrawal. So, Seth, considering the title of your book, considering a lot of discussion over the last 20 years about opium and the U.S. role in cultivation, poppy and heroin, what do you make of that graph? And considering what you're writing about, what can you shed light on some of the background of why? دوستان گرامی، در این برنامه آقای ست هارپ که معرفی کردن که گفت در رولینگ ستون مجله کار میکنن، گفت از روزی که امریکایی ها از افغانستان برآمده که این گراف نشان میده، گفت کشت و تجارت مواد مخدره 90% پایین رفته از روزی که امریکا از افغانستان خارج شده. و اینا را گفتن که شما یک کتاب نشته میکنین و این کتابتان به نام که در جولای 2025 کتاب میبرایه به نام فورت برگ کارتل است. فورت برگ یک کلانترین قطعه نظامی امریکاست که در تگزاس است و کارتل خواهینمی قاچاقبران مواد مخدره را کارتل میگه که مکسیکن کارتل، کلمبیان کارتل و حالا درباره افغان کارتل هم میشنویم. گفت 99% کاهش یافته مواد مخدره از روزی که طالبان در افغانستان آمده و میخوایم تبصره خودت در این موضوع بگیریم. بیاین ببینیم که آقای ست هارپر چی میگه. Why that is.
Well, it's really stunning, and it's only now that the Taliban has been in control of Afghanistan for several years that we're able to fully judge what the true history of the heroin trade in Afghanistan really was and its significance from 2001 to 2021 during the 20 years of U.S. occupation. Before the Taliban took over and completely eradicated the country's entire poppy crop, it was kind of difficult to say who was responsible for that drug production. But actually, what the Taliban have just done in 2022 was an exact repeat of something that they did in 2001, which was to eradicate all drug production from Afghanistan, poppy cultivation, and the synthesis of heroin in laboratories. دوستان گرامی، این آقای ست هارپ گفت که حالا که گفت 3 سال شده که طالبان امریکا از افغانستان برآمد و طالبان پس در قدرت آمدن، حالا گفت ما میتونیم که امیر صحیح یک ریسرچ کنیم و معلومات در دست بیاریم که در 20 سال که از سال 2001 تا سال 2021 در افغانستان چی گذشت، چون اون وقت گفت اون معلومات ما نمیتونستیم که دریافت کنیم. حالا که گفت مطلقاً طالبان گفت چیزی که در سال 2000 پیش از 2001 هم کرده بود که مواد مخدره را مطلق به صفر رسانده بودن و حالا هم در 3 سال می کار کرده. حالا گفت ما میتونیم که صحیح این معلومات در دست بیاریم که در 20 سال چی گذشته بود. بیاین که ادامه میتیم و ایره گوش بگیریم. And in the process of writing the book, I learned a lot about the heroin trade in Afghanistan and compiled basically a list of facts that I think every American citizen should know about their government support for international drug cartels, which actually goes back to the 1980s. So I'd be happy to run down, or if you guys just want to ask questions in general about the subject. Go off. Go ahead. Anyway. Tell us Right. what you got. Yeah. Like I said, U.S. intervention, U.S. support for drug traffickers in Afghanistan goes back to the 1980s, when the Soviet army occupied Afghanistan. And a lot of people are familiar with the so-called Charlie Wilson's War, America's covert war in Afghanistan to drive out the Soviet occupiers by arming. دوستان گرامی، آقا در اینجا گفت میخوایم گفت امی کتاب وقتی که من نشته میکردم بعض معلومات ها گفت من ریسرچ کردم، معلومات ها به دست ما آمد که امی هر امریکایی که تکس میده در اینجا باید این هم معلومات دریافت کنه که ببینه که خود دولت امریکا و در این چقدر دست داشت و تاریخچه از این وابسته به افغانستان از چی وقت شروع میشه و رفت گفت که تاریخچه از این از سالهای 1980 که ای بر چارلی ویلسون وار گفت که یک فیلم بسیار مشهور است. چارلی ویلسون یک کانگرسمن امریکایی بود که میگفت که امی مجاهدین یا کسایی که در پاکستان بودن که بر اونا خفیه امریکا سلاح و پیسه میداد. ای گفت اونو وقت است که ای شروع شده. از اونو وقت امی مشکل مواد مخدره در افغانستان اونو وقت شروع شده که وقتی که جنگ مقابل عساکر شوروی در افغانستان شروع شد. بیاین گوش بگیریم که دیگه چی میگن. And funding certain warlords to wage guerrilla war in that country against the Russians. And it's also pretty well known that a lot of these people were radical Islamists, and that this covert program led to the formation of Al-Qaeda and the events that led to 9/11 or contributed to it. It was in the background of it. But it's less well known that those same mujahideen, as they're often called, many of them were deeply involved in the drug trade. This is something that we don't hear much about, although it is out there in the open. I think that Steve Cole, writing for the Washington Post in the early 90s, was one of the first to describe this. دوستان گرامی، اینا گفت خدا کنه که بعض کسانی که انگلیسی میفهمه خودش گپایش دایرکتلی از این بشنوه. گفت اینمی سلسله است که یعنی گروپ های مجاهدین که کلش گفت جنگ سالارا بودن
و اسلام افراطی را اینا زیادترش گفت میخواستن در افغانستان پیاده کنن و اینا چطور کل زیادتر از اینا گفت دمی مواد مخدره این بزنسش کشتش یا اینا چطور دست داشتن در وقت و در پشت سر از اونا CIA و دولت امریکا هم دست داشت و گفت اینمی جنگ است که زیادتر امریکایی های ما گفت بر ازی توجه نمیکنه که حتی شروع القاعده در افغانستان از این وقت میشه چیزی که به آخر به سپتامبر 11 حادثه سپتامبر 11 از او هم رخ داد. گفتی از اون وقت گفت همین مشکل مواد مخدره هم دست داره که اینمی جنگ سالارایی که به نام مجاهدین بودن اینا در اینجا مطلق دست داشتن. Gulbuddin Hekmatyar and Nasim Akhundzada were two of the biggest recipients of CIA cash and arms, and both of them were two of the biggest narcos in Afghanistan. And once the Russians had successfully been driven out, they set about transforming Afghanistan essentially into the world's largest poppy plantation because the geography and climate of Afghanistan are very advantageous for the cultivation of poppy. And دوستان گرامی گفت گلبودین حکمتیار و یک کس دیگر که نام گرفتن که من خودم نامش نمیفهم که کی هستن. گلبودین حکمتیار و نسیم اکرمزاده گفت دو کسانی بودن که زیادترین پیسه از CIA به دست آورده بودن و اینا که مقابل شوروی جنگ میکردن و در اینمی وقت هسته که میگه امی پرابلم درگ و کشت مواد مخدره در افغانستان شروع شد که او هم یک عاید از اینمی جنگ سالارا هم بوده. بیاین گوش میگیریم دیگه. Through their brutal methods, they forced a lot of Afghanistan's peasantry into conditions of essentially narco serfdom and obligated people to plant poppy when in the past they had been planting food crops or fruit. And so the 1990s in Afghanistan is a kind of forgotten interlude, but there was a drug war there, essentially the same as there was a drug war in Colombia, Yep. and there is one in Mexico today. And the Taliban actually emerged as a reaction to the infighting between these warlords. And, you know, we hear a lot about the Taliban's wicked ideology and their repression of women and how they don't allow music and kites and things like that. But we never hear about their anti-narcotics agenda. But that دوستان گرامی به نقطه بسیار مهم اینجا اینا اشاره کردن. چیزی که ما و شما در سالهای 1990 شاهدش هستیم که همیشه در این برنامه و دیگه برنامه ها هم سرجی گپ زده میشه، جنگای سالهای 1992 تا 96 که ما و شما این را جنگای داخلی میگیم که جنگ بین گروه احمد شاه مسعود و گروه گلبودین حکمتیار و مزاری و دوستم و سیاف و اینا بودن. ما و شما همیشه فکر میکردیم و میبینیم که این یک جنگ داخلی به قدرت بود و این کس میگه این جنگ هم پشت سر از این جنگ هم میگه مواد مخدره بود، چون این کل گروه ها میگه گروه هایی بودن که در مواد مخدره در قاچاق و کشتش دست داشتن که در سالهای 1980 که جغرافی افغانستان بسیار یک جغرافی مقبول است و با کشت زراحت بهترین یک آب و هوای خوب داره، اینا گفت همی جغرافی افغانستان با کشت و تجارت مواد مخدره شروع کرده بودن و همی جنگای سالهای 1990 گفت اصلا گفت یک جنگ مواد مخدره بود. چه قسم جنگ مواد مخدره بین کارتلا یا قاچاقبرای کلانی که ما در کولومبیا یا مکزیکو میبینیم، عین همی جنگ بود. یعنی ما و شما همی ژورنالیست های ما هیچ وقت این چیز توجه نکردن، مگر میبینیم که این آقا که صحیح معلومات دقیق کرده که یک ژورنالیست واقعی هستن که حقیقت میگن، پیدا میکنن که نه، این جنگ یک ریشهش دیگه از این مواد مخدره بود و گفت که باز طالبا یک گروپ نو که میگه جور میشه، میگه ما شما در امریکا گفت در باره از این گفت قضیات گپ زده نمیشه، ما صرف ایره میشنویم که طالبا مقابل موزیک هستن، موسیقی هستن یا بعضی تلویزیون خوش نداره که دفعه اولشان گپ میزنن. من گفت بسیار کم درباره از این صحبت میشه
که طالبا یک کار مهمه که میگه یک اجندایی که داشتن میخواستن که این مواد مخدره را مشکلش از افغانستان پاک کرده بودن و ما شما دیدیم که هم در سال 1996 امتر شده بود. بیاین که اضافه گوش بگیریم. That was actually fundamental to their ideological identity from the very beginning. The Taliban, as you might imagine, being such a conservative movement, didn't look kindly upon the production of drugs or the consumption of drugs either. And as I alluded to a moment ago, once they had consolidated control of Afghanistan's major population centers after a civil war in the 1990s, they completely eradicated all of the heroin production that was taking place in Afghanistan in 2001. That eradication effort was completed in the summer of 2001. And گفت ما شما گفت زیادتر وقت گفت ایره نمیشنیم قسمی که پیشتر گفت که طالبا چون یک حرکت مذهبی هستند و می جزء حرکت مذهبی از بسیار یا مخالفت مقابل مواد مخدره هم استفادهش و هم کشت و تجارتش هم داره. آقای موسی شفی قام در بحث خود به می چی کرد گفت مواد مخدره یک چیزی هسته که گفت پیشتر آقای موسی شفیق که در ملل متحد گپایش شنیدیم گفت که خود اسلام ما شما قسمی که مقابل شراب هسته مواد مخدره عین کاتگوری هسته. یعنی باز ما میبینیم که همین کسانی که رهبران مجاهدین خود میگرفتن کار اساسی از یا تجارت مواد مخدره بود کشت و بیچاره دهقان ما خوب رئیس نمیفهمید که چی هسته. او را فقط گفته میشد که اینی چیزا بجای برنج بجای پنبه اینی چیزا کشت کن. گفت در تابستان 2001 گفت طالبا تانستن مناطقی که گفت زیر کنترل ازی بودن 100% مواد مخدره را از بین ببرن. در تابستان 2001 ما شما یاد ماست که در سپتامبر 2001 باز چی میشه. در تابستان 2001 مواد مخدره در مناطقی که زیر کنترل طالبا بود مطلق گفت از بین رفته بود. ادامه میتیم دیگه چی میگن. Some experts at the time described it as the most dramatic event in the history of drugs markets. The history of illegal drug markets. They completely decimated the world supply of heroin, eliminated something like 95% of heroin from the global black market. That was, as I said, in summer of 2001. Seth, let me pause you for 1 second because I have a question about that piece that also connects with today. What sort of tactics did they use to have this level of complete eradication? That's a good question. As far as I can tell, they just went around telling people, hey, you can't do that anymore. They didn't dump pesticides from airplanes. They didn't use any of the heavy-handed eradication methods that the U.S. and its proxy forces or client states had used in countries like Colombia, for example. Very low-tech methods using sticks to beat down the plants or tractors to uproot fields. And were people just afraid of the consequences of not listening to the Taliban? That's a good question. I'm not sure. I suppose so. I mean, the obvious answer is yes. The Taliban's government has a monopoly on the use of force there, and people didn't disobey when told to stop growing poppy. So sure they did. دوستان گرامی پیشتر که اینا شروع کردن گفت دمی سال 2001 در تابستان 2001 وقتی گفت مواد مخدره در افغانستان طالبا مناطقی که در زیر کنترل از اینا بودن 95% به صفر رساندن و ای گفت در تاریخ مبارزه مقابل مواد مخدره بزرگترین دستاورد بود. تاریخ دنیا در مبارزه مقابل مواد مخدره کلانترین دستاورد بود که اینا تانستن گفت بیخی همی سیستم و حساب کتاب درگ در دنیا گفت اینا تغییر دادن وقتی که ایره به صفر رسانده بودن. خانم از پیش پرسان کردن گفت چطور تانستن اونا گفت چی میکردن اونا چطور تانستن که مواد مخدره را چی کردن از زور گفت کار گرفتن گفت معلوماتی که گفت من دارم فقط گفت اونا میرفتن همراه دهقانا و کسان گپ میزدن که شما دیگه این کار نمیتونین خلاف اسلام هسته دیگه این کار نمیتونین
گفت اگر کسی اگر هنوز مقابل از این امر طالبا هنوز این کار میکردن، گفت شاید امکان داره. گفت بر ما و شما گفت واضح است که طالبا هم قانون که تطبیق میکردن بسیار به شدت او را تطبیق میکردن و کسی نمیتونستن از قانون از امر از اونا تخطی کنه دیگه. گفت من کدام چیز خاص پیدا نکردم. مثلا در ممالک دیگه در کلمبیا گفت ما شنیدیم که بعض وقت از طیاره ها باز اسپری های پستیساید یک مواد کیمیایی است که بعض وقت اینا میرن سر باز زمین ها او را میپاشانند که مواد مخدره یا دیگه چیزها را از بین ببره. گفت نه، طالبا گفت هیچ وقت این رقم کار نکرده بودن، صرف گپ زده بودن و به چی مواد مخدره افغانستان 95% به صفر رسانده بود. مهم است که 5% دیگه هنوز در کجا روان بود، بیاین که او را هم گوش بگیریم. The consequences. But I'm not able to find very many reports of violence in this latest eradication campaign. A few sporadic shootings between, traffickers that resisted. But for the most part, they seem to have just asked people nicely. And so when we invade Afghanistan, what is our relationship to the cultivation of poppy? Well, so the U.S. invaded Afghanistan just 5 months after they had completely eradicated poppy from Afghanistan. And that invasion force was led by the CIA, backed by JSOC and Delta Force. And they immediately teamed up with many of the same narco warlords that had taken refuge in the north of the country, which was the only part of Afghanistan where heroin production was still taking place. And we called that group of militias and warlords the Northern Alliance. And not all of them. دوستان گرامی، نقطه مهم دیگه که چیست، گفت خانم از پیشش پرسان کردن، گفت بعد از او که طالبا قاچاق و کشت مواد مخدره را در افغانستان به صفر رسانده بودن، 5 ماه بعد از او امریکا سر افغانستان حمله میکنه و گفت رول ما در اینجا چی بود، رول دولت امریکا در اینجا چی بود، چی کرد. یعنی 5 ماه پیش در تابستان 2001 مواد مخدره در مناطق زیر کنترل طالبا به صفر رسیده بود. این گپای من نیست، اون چیزی که او میگه من فقط ترجمه میکنم. و 5 ماه بعدش که در اکتبر 2001 ما شما یاد ماست در تاریخ 8 اکتبر گفت شروع شد و بعضی همکارای از اشغال امریکا که CIA و جکسا و بعضی دلتا فورس اینا رو نام گرفت و یک همکارای از این اشغال و حمله امریکا یک گروپی که خود نوردن الاینس میگه وی اونمو جنگ سالارانی بود که کلش در مواد مخدره سابق دست داشت. یعنی نوردن الاینس که این نام بسیار مشهور بود در امریکا که حال بعضی از اینا سر از این نام میشرمه که میگه ما را نوردن الاینس نگوین. در او وقت یاد ماست که کلشان خود نوردن الاینس میگفتن که سیاف گروپ احمد شاه مسعود ربانی امی مزاری خوب وقت نبود، امی محقق خلیلی، تورن اسماعیل خان، دوستم، اینیا کلش در اونجا بودن. بیاین که دیگه بشنویم. I don't want to say that every single one of the individuals that was part of that effort was involved in drug trafficking, but many of them, especially the Tajik and Uzbek warlords, Rashid Dostum, I think chief among them, were deeply involved in the international heroin trade, and the CIA knew it. And when they installed the new Afghan government led by Hamid Karzai, one of the government's first actions was to legalize poppy cultivation. Yes. A fact that went almost entirely unremarked in American press. Within a single year, heroin production in Afghanistan was back to pre-Taliban highs of production. There were known narcotics traffickers in control of all of Afghanistan's major heroin-producing areas, including the Helmand, Nangarhar, Kandahar, Jalalabad. All these areas where either poppy was cultivated or heroin was trafficked internationally. And within 8 years, Afghanistan was producing 10 times more heroin than the rest of the world combined. Wow. دوستان گرامی،
گفت اونمو جنگ سالارا گفت من نمیگم که کدام جنگ سالارا کلش دی دست داشتن، مگم زیادترین اونمو جنگ سالارای نوردن الاینس که میگفت از طبقه ازبک و تاجک بودن، ای گفته ای کلانترین تجارای ازی بودن و دی دست داشتن و امید کرزی و ازو که گفت ما آوردیم او را در افغانستان جابجا کردیم. گفت یک سال بعد از اونمو گفتی من حد است یا نیست، میگه کشت مواد مخدره را پس میگه جایز یا قانونی ساخت و در ظرف 8 سال بعد از این گفت افغانستان 10 چند مواد مخدره را کشت و تولید میکرد، 10 چند کل دنیا. یعنی اگر در کل دنیا 1 کیلو چی میکرد مواد مخدره را جور میکرد، افغانستان 10 چند از یعنی 10 کیلو را با چی میکرد. بیاین که اضافه گوش بگیریم. It was the largest drug output. It was the largest production of heroin or any drug in world history. I mean, I really want to emphasize the scale of this. Heroin in Afghanistan, the production of it was around topped out and stayed at the level of about 1,000 metric tons of pure heroin per year for almost 15 to 20 years on end. That's double the global demand for heroin. So they're producing twice as much heroin as the entire world can absorb. Mexico is a second place producer, only puts out about 50 tons of heroin a year. Colombia, 20 tons. Wow. افغانستان میگه کلانترین تولید کننده مواد مخدره شد بعد از 8 سال بعد از اشغال امریکا و آمدن امید کرزی و امو جنگ سالارانه که خود نوردن الاینس یا شمالی اتحاد یا شمالی تلواله که برش میگیم که میگه 1,000 متر مکعب پیور هیروین، اموی هیروین مطلق پاک میگه اینا جور میکردن که او میگه 2 چنده چقدر که دنیا بر از او ضرورت داشت. اونا که هیروین میگه از افغانستان میامد و 20 چند مقابل مکسیکو که ما شما در امریکا که هستیم میشنویم در فیلم ها و در ایچی که مکسیکو کلانترین درگ ویچی هست، 20 چند از او. مکسیکو را میگه 50 متر مکعب پیور هیروین تولید میکنه، افغانستان 1,000 متر مکعب. یک لحظه پیش خود فکر کنید دوستان گرامی، افغانستان ما شما، افغانستان زیبا و مقبول و تاریخی ما شما از دست اینمی جنگ سالارا و اینمی کارتل بین المللی به کلانترین مرکز درگ دنیا تبدیل شده که نمبر 2 مکسیکو میآید که افغانستان از او 20 چند زیادتر بود. نمبر 3 کلمبیا یاد گرفت که صرف 20 متر مکعب تولید میکنه. افسوس. Of heroin. The only other country that's even on the map is Myanmar, and I think they produce like 1 or 2 tons. Wow. And again, Afghanistan producing 1,000 tons of pure heroin per year. So Seth, to stick within the title of your book, what is the role of our own government in not only the cultivation? I know at one point we were actively wanting to create cultivation of poppy. In fact, in preparation for this segment, I found criticism of the Taliban from the U.S. Institute of Peace by some Afghan scholar who was like, why Taliban shutting down opium production is bad for Afghanistan. And I was like, what? I mean, this just seems a little bit too naked here. So is the cynical take correct? I mean, what exactly was going on in terms of our own government, our military, in helping stoke this production? It's very hard to understand what these people were thinking in allowing this. They didn't talk about it very much during the war. And to the extent they did, it was very much in line with that article that you just referenced by the U.S. Institute for Peace, basically implicitly saying, hey, this is good for the economy. This is a way for Afghanistan. It's like a jobs program. Yeah. Exactly. Yeah. Wow. گفت دولت خود ما و شما امریکا دیگه گفت چی دست داره. گفت صرف در او وقتا گفت یک
US Institute for Peace گفت یک افغان است که من نفهم که کی هست در اونجا کار میکنه. حتی امروز هم میگه، او میگه که چرا این طالبا این کار خراب کردن، چرا مواد مخدره را به صفر رسانده. این یک چیز خوب است به اقتصاد افغانستان. به اقتصاد افغانستان مواد مخدره یک چیز خوب است. چرا این کار غلط کردن که مواد مخدره را به صفر رسانده. و گفتونمو وقت هم دمی 20 سال هم میگم چیز مهمه که ما درباره از این مشنویدیم این نیسته که یکی از مرجع اقتصاد افغانستان است. But at the same time, we always heard during the war that the Taliban were responsible for this, and that the insurgency and all the drug production were really two sides of the same coin. From our politicians, from our most prestigious and trusted institutions and media, we always heard that the Taliban were narco-terrorists was the term that I think was invented in the early 2000s to describe this. And anytime we heard about the drug production that was going on in Afghanistan, which was very much soft-pedaled and very much not in the news, but to the extent it was, we always heard that the Taliban were responsible. Now, in looking into this, I found that there's no evidence to support it at all. And I don't claim that my research skills are exhaustive, but if there's anyone out there who can find a case of a named Taliban individual who was seized or apprehended or convicted, or it was otherwise shown for a fact that they were producing or trafficking drugs, please get in touch, because I wasn't able to find a single case of that. Wow. گفت تحقیقاتی که گفت ما کردم، گفتم 20 سال وقتی که جنگ و اشغال روان بود، همین پروپاگاندا که در میدیا گفت همیشه پیش میشد بود که طالبا قاچاقبران و کشت مواد مخدره را میکنه. گفت اینمی رقم پروپاگاندا گفت شده میشد که نارکو تروریست، که اینا تروریستای هستن که مواد مخدره را هم کشت میکنن. مگر گفت تحقیقاتی که ما کردیم و من نمیتونم بگم که 100% مطلقی چی کردیم، یک نفر گفت طالبا هم دایی گفت دست ندارن. هیچ کس گفت هیچ کدام دوسیه گفت ما پیدا نکردیم که یک نفر از طالب که کلانای طالب باشه گفت دایی دست داشته باشه. و اگر کدام کسی گفت کدام کس معلومات داره لطفا گفت همراه ما شریک کنه، چون من نمیتونم هیچ کنم. مگر اینمی قصه بود که 20 سال واقعا همین چیزا ما CNN BBC اینمی چیزا را که شما میشنویدین در 20 سال امیر رقم اگر کدام دفعه تا بسیار اول خود درباره ازی بسیار کم صحبت میشد، کدام دفعه یادم میشد که مواد مخدره افغانستان فقط در پالیش نام طالبا را میگرفت. گفته شما الله بلا در گردن ملا فلا کلگی دستای خود پاک میکرد از اینمی. And you don't have to take my word for it, because in 2018 the Special Inspector General for Afghanistan Reconstruction, Saigar, they put out a report, a retrospective on narcotics in Afghanistan. And this is a U.S. government publication, so they kind of couch it in delicate terms, but it's very clear from reading that report that their conclusion that they came to was that there was never any evidence at all to back up the idea that the Taliban were either profiting from a direct participation in drug production, or were even taxing it, as we sometimes heard. Wow. گفت مرا گفت قبول نکنین. گفت در 2016 که من همیشه در راپور سیگار در بارش گپ میزنم دوستان گرامی، که هر افغان ما خصوصا در میدیا که میایه و خود اقلا ژورنالیست میگه یا برنامه ساز درباره موازی گپای سیاسی گپ میزنه، حتی اقل سیگار ما و شما که امرایش بسیار آشناستیم، Special Inspectors General for Afghanistan. گفت اقلا این راپور 2018 را گفت ما خودم که خواندیم تحقیقاتش کردیم، یک دوسیه هم یک کس گفت حتی خود سیگار راپورش همی چی میکنه که یک نفر طالب هم ده این نه دست داشت، نه در کشتش، نه در تجارتش. و حتی گفتن که ما همی تکس کشونیدیم که بعض دیقانا اگر کشت میکردن باز زورمند از اون منطقه گفت از اون تکس میگرفت، حتی گفت در تکسش گفت اینا دست نداشتن. Best I think you could say is that at times some groups that were called Taliban, which is actually a more diverse coalition than we realize, some of those groups at times in certain places may have levied attacks on other drug traffickers.
But that's beyond that. There's no reason to think that the Taliban participated in the drug trade. It also goes against, their, as I mentioned before, their original ideological identity of being a force that was against narcotics. The Taliban would occasionally put out edicts that banned their own fighters from using drugs or participating at all in the drug trade. We never gave them any credit for that, but in fact, it seems to be pretty consistent on their part now. حتی گفته میتونیم که چون وقت که جنگ بود چی بود گفت واضح دقیق معلوم نبود که هر گروپ گفت میتونست خود طالب بگویه. بسیار گروپ ها بود گفت به نام خود طالب میگرفت و گفت شاید اونا دهش دست داشته باشن، مگم هیچ مرجع هیچ کدامی چی ما پیدا نکردیم و این گفت یک چیزی هست که خلافه و اون چیزی که و مبارزه خود شروع کرده بودن که در وقت حاکمیت خودم مواد مخدره را به صفر رسانده بودن. گفت مواد مخدره را هنوز حتی برای عسکرای خود گفت چیزی که هر دفعه که اونا امرش می آمد در امرش همین نشتن می بود که نه استفاده و نه در قاچاق مواد مخدره باید اینا دست داشته باشند. To the economic point, Afghanistan, obviously a poor country under sanctions by the U.S. We also withheld a significant chunk of their central bank reserves. After we left, there was a sort of economic free fall, at least for a certain period of time. So what has been the economic impact of the total eradication of poppy production when it was so central to the agricultural economy? Well, it's hard to say. Probably not good for the farmers that have immediately lost out on their poppy revenue that they were making. But Afghanistan has really serious economic problems as a result of the crushing international sanctions that are on them and the fact that the U.S. basically just stole all the money that was in their bank by freezing it. So Afghanistan is in a terrible economic situation right now, which makes it all the more remarkable that the Taliban was willing to eliminate what had been the majority of their GDP. It really shows that they were determined to eliminate this trade from Afghanistan. Yeah, I mean, گفت تاثیر اقتصادی از این سر افغانستان چی است؟ میفهمم افغانستان یک مملکت غریب است و اقتصاد و قضیات منابع نداره. وقتی که مواد مخدره یکی از کلانترین و مهمترین منبع اقتصاد بود، تاثیر از این سر افغانستان چی است؟ گفت کلانترین گفت شاید کدام تاثیر منفی داره دهقانی که یک وقت مواد مخدره را کشت میکرد، مگم گفت اصل ایچی تاثیر سر اقتصاد افغانستان امی سانکشن ها و تحریم ها هست. این پیسه افغانستان که منجمد شده ای گفت کلانترین تاثیر هست. شاید گفت هم تاثیر داشته باشه، مگم گفت کلانترین تاثیر سر اقتصاد افغانستان این سانکشن ها هست. I think what's shocking about this is that it turns a lot of stuff on its head. Like you said, Seth, I worked in that space for a long time. I covered the Pentagon during the Afghan war. We heard constantly narco-terrorists, that these people were involved in drug production, that they were much more drug lords than they were this. But then it's a little bit counter. If all of that gets shut down the moment that they actually take over the country, you would presume that the inverse would happen, that when you have total control over state resources, you would ramp opium production up. So then if they weren't producing the opium, somebody was, and somebody was profiting. I'm sure you don't want to give away too much, but to what role can you speak about from your own book to the deep involvement of the U.S. military forces in perhaps not only officially sanctioning this, but getting involved in the actual like moving and selling of drugs? Whoa. Stop. Well, that same Saigar report that I mentioned a moment ago is unequivocal about this. Mm-hmm. The U.S.-backed Afghan government at every level and at every geographic region of Afghanistan was either directly involved in producing drugs or was profiting from it in the form of bribes or taxation. Wow. گفت پیشش سوال کرد، گفت
واضح تو گفت معلوم میشه که گفت اگر امو گپا را ما قبول کنیم، چیزی که پروپاگاند بین المللی امیر گفته میرفتن که طالبان نارکو تروریست هستن، که یعنی تروریست هایی که مواد مخدره را هم تجارت دستشان است. گفت چطور گفت امکان داره که وقتی که اگر اونا خودش مواد مخدره را قاچاقبرایشان یا تولید کنندهایش بودن، وقتی که اونا 100% دولت و جغرافیه را در دست میگیره، چرا که اونا به صفر میرسانیشه؟ یخو گفتگام دستشان آزاد میشه، آزادانه گفت میتونستن که اینا کشت اضافه کنه. خیلی گفت کی دست داشته؟ کی دست داره؟ گفت جوابش شنیدن شما؟ گفت دولت دست نشانده که ما در افغانستان گذاشته بودیم، از امون تاپترین مرجع تا امون پایانترین مرجع، گفت در این مواد مخدره اینا گفت داخل بودن. از امون تاپترین گفت تا امون پایانترین، کل کسا، زیادتر کسا در قاچاق و تولید مواد مخدره، یعنی که ببینیم اگر نامه ها بگیره. All of the major warlords who comprised the U.S. client state, under Hamid Karzai originally and under Ashraf Ghani later, were known narcotics traffickers. Fahim Khan was Hamid Karzai's defense minister. He was a big-time drug trafficker. Hamid Karzai's half-brother, Ahmed Wali Karzai, was the kingpin of Kandahar, who had the, as they would say in Mexico, the derecho de piso over the entire Helmand, the ability to charge drug traffickers, the commission to move drugs through Kandahar. I mentioned Rashid Dostum a moment ago, up on the border of Uzbekistan and Tajikistan. He was a major drug lord. The CIA worked closely with him. Hazrat Ali in Jalalabad, another big-time drug trafficker controlling the drug trade from Afghanistan to India, which absorbed a lot of the heroin during this time. And these are all people who have names, whose role is known. And the way that it was done out in the open is really kind of jaw-dropping. And it's not just the people at the top. It's, as the Saigar report said, people at every single level in every department of the Afghan government were directly involved in the drug trade. And if you ask any grunt who served in Afghanistan, a Marine, whatever, they'll tell you that the security forces of these people under these warlords, they use drugs constantly and were often too stoned on hashish. Wow. گفت کی قاچاقبرای از این مواد مخدره سوال کرد. گفت کی بودن؟ گفت امو کل جنگ سالارایی که ما در قدرت زیر حکومت کرزی و اشرف غنی آوردیمشانه، کلشان، گفت کلشان از این جنگ سالارا، گفت کلشان در مواد مخدره بود. کلانترینش گفت قسیم فهیم بود. قسیم فهیم ما شما مشناسیم که کی هسته. امو کسی که سرای 16 را چوب کرده بود در سال 1992-96 و معاون رئیس جمهور بود. برادر کرزی، احمد ولی کرزی، که ما شما هم او را مشناسیم، و کلانترین کینگ پن قندهار بود. کل مواد مخدره گفت از اونجا که میرفت و میآورد سر کلش گفت یک تکس خاص داشت سر از او. رشید دوستم، من شنیده بودم که گلمجم قتل خود بیشمار کرده، چور چپاول خود بیشمار کرده، مگم یکی از کلانترین چی بود؟ قاچاقبرای مواد مخدره. یعنی یاقا میگه و کل راپورا میگه این چیزا نشان میده. حضرت علی در جلال آباد، حضرت علی ما در پروگرام بهار یک دفعه میمانم داشتیم، گفت رابطه از او گفت که هندوستان کل قاچاق که مواد مخدره که به هندوستان میشد، مقصد گفت من میتونم بگویم که از صرف بالا، کسان بالا نه، حتی گفت در پایین، حتی گفت اساکری که برای از اینا خود پیرادارا و بادیگاردایش بودن، گفت هم در قاچاق و هم در استعمال مواد مخدره کلش گفت همیشه نیشمی بودن، همی بادیگاردا و یایش. Or opium to even go out and patrol. So the Afghan client state was the world's biggest drug cartel, and it was directly backed at all times by JSOC, the CIA, and the whole of the U.S. government. And past instances of like CIA complicity in the drug trade that we're familiar with pale in comparison.
There's the whole Dark Alliance thing that reporter Gary Webb revealed in the 90s that the CIA knew that the Nicaraguan Contras were trafficking cocaine from Colombia through Mexico into the United States at the time of the crack boom. I mean, that was significant, but there's just no comparing the scale of this. As I mentioned before, for 20 years, Afghanistan inundated the entire world with extremely cheap, extremely potent, and extremely high quality heroin. It was available everywhere, and that changed. That had a huge impact on history, an extremely deleterious effect on the social effect. واو. کلاینت ستیت لغتی که استفاده میکنه افغان کلاینت ستیت، ما شما او را ترجمه کنیم امی دولت دست نشانده که میگم یا پاپت گورنمنت میگه، امی پاپت گورنمنت افغانستان، امی دولت دست نشانده امریکا در افغانستان میگه کلانترین درگ دیلر دنیا بود. دولت 20 ساله حمید کرزی و اشرف غنی که این نمیگه که خودش اونا دست داشتن و حتی برادر کرزی نام گرفت و حضرت علی و قسیم فهیم و دوستم و یار چی کرد، مگم کلگی از پایانتر که میرین از اون بالا تا پایین گفت کلانترین درگ دیلر دنیا بود و از طرف CIA و از طرف ملیتری ما و کلشان سپورت می شده و که ما دیدیم یک شکل دیگه دعوا میکرد حتی اینور میگفت اشرف غنی را که اونمو قدرت که تو را شانده مرام در قدرت آورده. توی چی کار هستی اشرف غنی؟ یاد ما نیست ما شما خود کل چیزا را بچش میخواد دیدیم بچش میخواد دیدیم میکلش شاهدش هستیم. Fabric of many countries that directly surround Afghanistan, including Iran had a terrible heroin crisis during this time. China as well had to really crack down on heroin trafficking through Xinjiang, if I'm pronouncing that correctly, in the Uyghur occupied part of China. Russia suffered a terrible heroin crisis during this time. All of Europe and of course America, and it was all the result of having a huge glut of very high quality and very cheap product that was available. Are your kids in grades 6 to 11? Harvard has made SAT and ACT score submission optional in its Seth, my last question. واو. میگه تاثیرات از این چی بود؟ گفت سر منطقه و در افغانستان که ما شما خود ما دیدیم که زیر پل سوخته کتابایی که هستن فیلمایی که هستن نشان میده. حتی گفت سر منطقه هم بسیار یک تاثیر زیاد داشت. بهترین درگ ما شنیده میره که مواد مخدره افغانستان، چرا که خداوند افغانستان زیبای ما شما را اقلیم آب و هوا خاک خوب داده، بسیار ارزان درگ و بسیار های کوالیتی که بهترین کوالیتی درگ. گفت کل دنیا منطقه ایران، گفت چین، روسیه، اروپا، امریکا سر ازی کل ازی گفت تاثیر داشت چون بهترین درگ ارزان در از افغانستان به کل دنیا وارد می شد. Question for you is an intentionally naive one. How does this square with the US's relatively draconian anti-drug policies? Well, when you say relatively draconian anti-drug policies, I guess you're referring to the criminal penalties that are available to punish traffickers that are caught here in the US. Well, it just goes to show that, the government really kind of, instead of fighting a drug war, it's more that they pick winners and losers in the game and say who is allowed to traffic drugs internationally. Because if the DEA at any point had wanted to look at Afghanistan and say, sometimes when they say describe a drug trafficking organization in Mexico, let's say, and create like an organization chart and put this guy at the top and say these guys are his lieutenants. A lot of that there's some artistic license that goes into that. These groups are not as coherent as you might think. My point is that if at any point they had wanted to look at Afghanistan and describe what was going on there as a cartel and create like an organization chart, it easily could have been portrayed as, this is the most profitable, productive, and dangerous drug trafficking organization in the entire world. And it's inundating the United States with heroin because the heroin crisis in the United States perfectly coincided with this time period. And there's
endless reports from the early 2000s from medical professionals and others, especially county sheriffs, talking about how they were seeing a much increased supply of heroin in the most remote rural counties in the United States, not just the cities. The whole country was saturated by heroin that was white in color, high quality, high potency. Now, دوستان گرامی، خانم از پیشش سوال کرد که تاثیرات از این سر خود امریکا چی بود؟ چرا که امریکا بسیار قوانین سخت داره، مقاجرکانیان لاز که یعنی قوانینای بسیار سخت مقابل درگ داره. مگم جواب از این که شخص بر ازی بود گفتگو خود داخل خاک ماست که قوانین هست، مگم در بیرون CIA یا گفت در کنترل هستن که کی برنده ازی است و کی باختنده ازی است. اینا گفت در کنترل هستن. چون ما میفهمیم که نارکوتیکس یا درگ یکی از کلانترین اندستریا در دنیا هست که تیل، کامپیوتر، فارماسی و مواد مخدره که بعضی حتی گفته میتونن که میگه خود می فارماسی و مواد مخدره با هم یکی دیگه است که این تشریح هم کرد. در سالهای نیمه 2000 و 2005 و بعد در خود امریکا یک مشکل بسیار کلان درگ پیدا شد که اوپیوید اپیدمیک برش میگه، که امی درگایی که اینا برای تکالیف عصبی یا دپریشن و انگزایتی که یک دفعه دکترها بسیار فیلم‌ها و بسیار راپورها در بین ازی چی شده که هنوز هم دوام داره. امی دونالد ترامپ بعض وقت درباره ازی گپ میزنه که این مشکلات میگه در امریکا که وقتی که پیدا شد میگه ایره وقت اگر ببینیم زمان و وقت با هم مساوی است. در افغانستان درگ زیاد میشه، تجارت کلانترین قاچاقبر مواد مخدره امی دولت دشنشانده افغانستان و در عین وقت سر امریکا هم تاثیراتش میبینیم که حتی گفته میشه بعض راپورهایی که ما دیدیم که سالانه 1 لک نفر در امریکا در درگ اووردوز کشته میشه که یکی میگه از کلانترین مشکلات تاریخی امریکا هست. دوستان بگرامی، اگه این برنامه را میخواین که شما خودتان باقیش ببینین، ما تبصره خود همیجا سر ازی استارت میکنم. نام برنامه است باشین که همی پرده را امرایتان صحیح شریک کنم که شما خودتان دیده بتانین. 100% drop in Afghan opium. 100% drop in Afghan opium. تشکر جبارخیل صاحب گرامی. واو، چی معلوماتی بود. ما که دفعه اول این ویدیو معلومات خودم دیدم، خودم حیران ماندم. برای یک دوست ما رو روی خط داریم. برای قاضی صاحب محترم سلام علیکم. جناب محترم السلام علیکم برای شما و برای جناب جبارخیل صاحب و برای امریکایی که نامش صدهارد است. صدهارد بلا امی است. برای آدم هم که یک جان تشکر که سر بسیار موضوع مهمه که این خونخوری است. این مواد مخدر نیست، این اصلا جدید یا خون میخورن، مافیای خون هستن. دیگه این کلانترین افتخار است که امروز برای خودت وقت بیدید که من چند از جبارخیل صاحب تشکر میکنم سر این موضوع ما گپ بزنم. جلسه و برشته و گپ میزنم. این بسیار یک چیز یک تاریخ مانده که هیچ وقت فراموش ناشدنی است. این انشاءالله که ثبت شود خودش یک کتاب و یک تاریخ است. اینا رو ما میبینیم. من وقت مطالعه بودم و مکس مرا که تدارشان نشان دادین در ترکیه. او وقت دمیرال رئیس جمهور ترکیه بود و بعد از او خلاص شد و بلندجوید یک کس آمد. بلندجوید که آمد او امی کشت مواد مخدره را برای دیخانهای خود گفت که امریکا که یک پیسه برای ما ملل متحد میتونه، ما این پیسه را میگیریم برای دیخانهای خود توزیع میکنیم، که شما کشت هم کنید. این مواد مخدره خود در کل جای در جای کشت ما اضافه تر منبعش افغانستان راست میگه. یادم که افغانستان بود برای در زمان زاشا یاد که در کسی کرده نبود. نهایت بسیار یک کسی میگه که چرسی سلی نیست سلی. بسیار چرسی ها بوده که این خود نارکوتیک درگ رو
یا بسیار کم کشت بشد یکان برای یکان مریضی ها و برای یکان چیز. اما وقتی که راستی اینه که طالبا از بین بود، وقتی که پس کرده آمد و یادم سر کرده و سر بیادراش سر از اون مافیای درک کلش قبلت خدا خیرش بده، روشنی بسیار اما جانور انداخت که خدا را خدا تباه کنه که از یک گیرمی افغانی میشنوه دار دستشان میشنوه خجالت بکشن و میخوام که 4 میلیون افغان یادم مواد مخدر در وقت کرده در وقت غنی دشت برچی در زیر پل دشت برچی کنه کل ما دیدیم اما امروز کاری سر که طالبان رحمه را کلش جمع کرد کلش تداوی کرد کلش از بین بود و پیششان نبازی آدم من تشکر میکنم که راستی بچه فرستم و من مواد مخدره در زمان وسیله خان در زمان داوود وسیله خان وزیر عدلیه بود که میبخشن قاضی صاحب می صدایتان خوب نامد. وزیر عدلیه کی بود در وقت زمان داوود خان؟ وسیله خان فهمی و اینمو چیز شد که با اینمی آدمو بود که اونمو چند وقت بعد از این سرتیفیکت که ما گرفتیم که باز حکومت پس چی شد خرچه و پرچمی آمد باز چی شد. من در مواد مخدره شاگردا با مقصد مواد مخدره فیلم در ترکیه هم سر مواد مخدره یک استاد داشتیم من بسیار علاقه‌مند بودم یک تیز خدا یاجی خودم سر همین نوشته کردم برای استاد با نه بسیار دلچسبی داشتم وقتی که کورس آنها رو که مکناسی چی کردن که مثل که خوب یک فامیل قاضی صاحب صدایتان یکم جر میآید یکم ذره اگه جایتان شور بتین یا تلفن آل صحیح شد. بله آل صحیح شد اینال اونجا یعنی که پرتا که راستی این خوبیست من اونجا دلیه که سپرمستار مشکل نشته کردم بعد افغانستان آمدم بالنای وقتی که رئیس دیوان جزای ولایت کابل شد مساعد پوست قضا شد مواد مخدره دست میدم این بسیار مسئول هستن و چطور بالنای شاگرد من به نام سنگنی رئیس مواد مخدره شد اما در حق قضای از مقابل قصور کل از رشوتخورای خاینا بود که کلشون رو دیگه کلشون دینامیت دست میکرد تا قاچاقبرا و رئیس بانک یاره امور لوی سالانوار رو حاجقزات یا پیسه گرفت کشیدنش از راه غیر مستقیم یا کلش خاینا بود پیش وجدان خود خجالت دستن هم یک شاعر میگه که اگر تحت دستگاه باشه و مجایشه بدام از حریر باشه مگم وقتی که شب سر در بالش یعنی وجدان عذاب باشه تو رخو خوب نمیبره با وجود که تحت طلایی داشته باشی حالا ما میبینیم و تحت طلایی و خانای طلایی و خانای چی داشتن مگر امروز وجدانشان کرزایی بشته و یک خواهی و اشتغانی بشته کرده مقام کرده بود کنک به امر معروف برازی که پیسه از ایران یک وقت زوره اصف یک خبرنگار از کچی ما مصاحبه داشت این در چینل مسکینیار بوده های که تلویزیون 200 نفر یا 100 نفر افغان اعدام کردن و کشتن من از این گفتم بخیرم من رئیس دیوان جزا بودم مواد مخدره سرتیفیکت هم دارم درسم دادیم من نیست یک قاضی از پیسه خود میرم اونجا من امیر وکیل مدافع هم افغان ها میشم که مقصد امورای دیپلماسیشه امی سفارت افغانستان شده او یک کسی به نام سید جواد صافی بود که یک خائن خاکفروش بود او لباس کسی میگفت که او قاتل هست باز قاتل مانای خودتان هم میفهمین کسایی که رند است میفهمن قاتل چی مانا باز او میگفت او بیده قاتل طور نکی باز من بر از او برای من تلفون کرد گفت سعید صاحب چی میگی من برادر من میرم وکیل مدافع از ما میشم که ما را اعدام نکنم تشکر قاضی صاحب تشکر گفت صاحب گفت که امیر ما که هر میزنیم برای تازه باز کسی کتی فهیم که تجربه کرده گفت وی یوان آمده این پیسه خرج کرده گفت که من خودم میتونم یا جا میکنه نه ولی یک کنگو یا پیسه نه کرده از ایران میگرفت بله ایره کل ما شما شاهد هستیم همون خرطای پیسه را میگرفت دانشان دیگه
خونگاه‌های افغان هم وقت خورده بودن. بله. و وقتی 200 نفر رو می‌طرف انداختن می‌کشتن و از اون ایسو مالات یا میشنوه و سید جواد هم میشنوه که ما گفتیم خاطر هستن خاطر با دیگران کسایی که چیز فهم از میوام خاطر چیزه. تشکر قاضی صاحب محترم. یک جان اول از خدمتتان در افغانستان که کردین بسیار کلان افتخار است. خدا شما کم نکنه. امروز سال ما بود ما رو بود بعد از این برزن کردک کلانترین افتخار است برای مردم افغانستان. از فامیل ها از فامیل امروز از این مخدر افغان نجات یافت 11 شاشوش حتی سگای افغانستان نمزیر پل برچی دیده بودیم که سگام محتاج شده بود محتاجین مواد مخدر. شکر که نجات من امروز بسیار افتخار میکنم که همین آدم و شما همین پروگرام ساختید. ما یک جان تشکر قاضی صاحب محترم. از شما در اول برنامه خیلی کردیم که یکی از اون افسرهایی بودین که مبارزه ضد مواد مخدره قسم که شما گفتین که صنفا را درس میدادین در دوستان گرامی میریم طرف یک اعلانات تجارتی. میفهم که زیادتر شما زنگ میزنین، لطفا لاینایتان ادامه بدین. یک وقفه تجارتی میریم، اعلانات تجارتی رو پس میایم، سر از دیگه هم گپ میزنیم. خدا کنه که از این گپای از این آقای سید هارپ که در رولینگ ستون مگزین investigative reporter که باش میگه ایره ایچی گرفته باشین. این گپا را ایچی بانن که کدام چیز طالب اگر خلافش باشه حقایقش بفهمین. اون خود ما در مقابل مکاتب دخترها را که طالب بسته کرده خلافش هستم و هر برنامه و هر وقت و هر مصاحبه ما صدای خود ایچی کردیم. مگم دروغ باید پخش نکنیم، حقیقتا را باید ما شما بفهمیم و درک کنیم. این کار خوب طالب است که مواد مخدره را از افغانستان بالکل گم کرده و او معتادین بیچاره که زندگیشان قسم قاضی صاحب که گفتن که این یک تجارت خون است، خون یک فامیل. حتی گفتم میتونیم که کل فامیل بدبخت میشه که یک شخص از او فامیل در مواد مخدره مبتلا میشه. بعد از اعلانات تجارتی دیگه لاینای تلفن شما را هم جواب میتیم و سر از این بحث اضافه میکنیم. تشکر جبار خیل صاحب. میریم طرف اعلانات تجارتی. تلویزیون جهانی بهار. تلویزیون جهانی بهار چون فصل بهار آفرینده است و زاینده زیبایی ها و با پخش پروگرام های تازه و دلپذیر چون بهاران سرسبز و مثل نسیم گوارا به شما هموطنان آرامش میدهد. پس با تلویزیون جهانی بهار باشید و همکاریتان را چه معنوی و مادی دریغ نفرمایید. تلویزیون جهانی بهار از شما و در خدمت شماست. فراموش نفرمایید تلویزیون بهار از شما و در خدمت شما. بهار زموږ د هیواد ټولو فرهنګي سیاسي او ټولنیزو څیرو ته د ملاتړ بلنه ورکوي. مرکز خدمات پرستاری آریانا و مجتمع پرستاری روزانه هنز با ارائه خدمات 23 ساله و مدیریت آقای عبدالله احراری با سابقه 38 سال در خدمت شماست. پرستاری سیار در منازل، پرستاری روزانه در مجتمع هنز با ارائه صبحانه، غذای چاشت، پرستاری 24 ساعته، مصروفیت های صحی، اجتماعی در فضای صمیمانه. با خدمات عالی و پرسنل آگاه و مجرب، بهترین خدمات پرستاری و مراقبتی 24 ساعته صمیمانه در خدمت شماست. پرستاری مطمئن و همه جانبه فقط با مرکز پرستاری آریانا. آدرس شرایرنگ شماره 26 هامبورگ. هنز تاگز فلیگی برانفلدر شوسه شماره 29. پامی نام شناخته شده در سراسر جهان.
هموطنان عزیز، شرکت مواد با سابقه بیشتر از 32 سال در شهر هامبورگ جرمنی با واردات از کشورهای پاکستان، هندوستان، افغانستان و ایران عرضه‌کننده بهترین مواد و سابقه‌های آسیایی است. به خصوص برنج بسمتی که برنامه برنج قومی شهرت جهانی دارد. شرکت قومی واردکننده بهترین وجبات خوش، چای سیاه و سبز با کیفیت بلند، انواع محصولات قندی مثل قلباب، پیره‌های منجی، الوای سخن و غیره. در شرکت قومی محصولات ده‌ها شرکت‌های معتبر دیگر از جمله سبد کالایی آنها می‌باشد. هموطنان گرامی می‌توانند تمام مواد مورد نیازشان را با کیفیت عالی و قیمت مناسب با مارک قومی از مغازه‌های افغانی، ایرانی و ترکی در سراسر آلمان و اروپا به دست بیاورند. رضایت و اعتماد شما مصرف کنندگان عزیز از شرکت قومی آرزوی ماست. هر خونه میتونه با مورگنلند زیبا و چشم نواز باشه، چون مورگنلند به هر خونه میاد. با هر سبک و سلیقه‌ای که باشید، مورگنلند به خونتون میاد. مورگنلند با طرح‌ها و رنگ‌های متفاوت، برترین فرش‌های دستباف و ماشینی در هامبورگ، نقش در نقش، رنگ در رنگ. مشتریان محترم، شما میتونید این فرش‌های مرغوب دستبافت و ماشینی را از آدرس‌های بروک شماره 9 20457 شهر هامبورگ، هاون سیتی، و همچنان بیل اشتراسه شماره 118 شهر هامبورگ خریداری بفرمایید. فرش مورگنلند، فرش با کیفیت. مشتریان عزیز، شما می توانید تمام اجناس را از طریق آنلاین نیز خریداری کنید. یک نوید خوش برای هموطنان عزیز ساکن کالیفرنیا. کابل سوپرمارکت خوشبختانه به فعالیت آغاز نموده است. کابل سوپرمارکت با داشتن مواد ارتزاقی و سایر مواد خوراکی از جمله کیک و کلچه اعلای افغانی، نان خشک وطنی و انواع مواد خوراکی با طعم افغانی در خدمت هموطنان عزیز می باشد. قابل یادآوری می دانیم که لوازم آشپزخانه از جمله دیگ بخار وطنی، دیگ چودنی و سایر لوازم افغانی را از کابل سوپرمارکت به دست بیاورید. آدرس 11008 مگنولیا استریت، گوردن گروف، کالیفرنیا 92841. کابل سوپرمارکت از شما و در خدمت شما. بهار زموږ د هېواد ټولو فرهنګي، سیاسي او ټولنیزو څیرو ته د ملاتړ بلنه ورکوي. در دل تاریخ پرز فراز و نشیب خراسان، بانوی دلیر و شاعره جسور با کلمات خود جاودانه شد. امشب نیز در کنار هم با تماشای جلوه های اندیشه و عواطف یکی از بزرگترین سرایندگان ادب فارسی می‌نشینیم. نگارا بی تو چشمم چشم سار است، همه رویم به خون دل نگار است. ربودی جان و در وی خوش نشستی، غلط کردم که بر آتش برنامه اما با هم از تلویزیون جهانی بهار. بله بینندگان عزیز، برنامه اما با هم به تاریخ 15 اکتبر به وقت اروپا 7 شام، به وقت افغانستان عزیز 9:30 شب و به وقت کانادا 1 بعد از ظهر خدمتتان تقدیم می شود. بهار تلویزیون د یووالي او پیوستون رښتینی غږ.
بله دوستانو بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او نیکی هیله بیا هم تاسو ته د سمسور افغانستان خبرونه د بهار تلویزیون د لارې نه تاسو ته بیا هم ښه راغلاست وایم کولی شو ووایو چې ښاغلی سیت هارپر زموږ میلمه و په دې برنامه کې نن چې دا ویډیو چې ما په یوټیوب کې پیدا کړله چې یو امریکایي چینل سره مصاحبه کړې وه او دا یو آزاد امریکایی تلویزیون چې سی ان ان او بی بی سی او فاکس نیوز او دا رقم خبرونه نه پخشوي او دا ښاغلی کتاب لیکي په نوم د فورت برگ کارتل په نامه چې جولای کې راځي او زه کوشش کوم چې د سره په تماس کې شم چې دی راولم خپرونې ته د ده مقصد د خپرونې امریکایان آګاه کول و چې دا 20 کاله د اشغال چې موږ ورته وایو په افغانستان کې ستر رقم قصې روانې وي زه خپله یو امریکایي سیټیزن یم او زما خپل د ټکس په ډالر باندې کم رقم تجارتونه روان و نو راځئ نمبر د تلیفون د پردې په مخه کې دی راځئ چې په ده باندې سره وغږیږو بله ډاکټر صاحب محترم سلام علیکم سلام do you want me to speak in English or نه کولی شي زموږ او ستاسو افغاني خپرونه د پښتو دري کې به وغږیږو خپل سلامونه او نیکې له تاسو ستاسو محترم میلمه او یو برخې ستاسو ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم وعلیکم السلام ښه راغلاست ما ستاسو د میلمه څخه خبرې واورېدې اما ځینې خبرې د واقعیت چې افغانان ویني په خپلو سترګو د هغې نه لږ لرې ښکاري په دې معنا چې کله چې طالبان د جمهوري حکومت په ضد جنګېدل او آزاد علاقې د افغانستان د دوی په لاس کې و په شمول د قندهار او هلمند خصوصا او په هلمند کې د مرجې ولسوالي د نارکوټیکو او د چرسو مرکز و هیچا ورته څه نه ویلې او تجارت د دوی د جنگ مصارف ټول د تریاکو د محصولاتو نه لاسته راته د دې په څنګ کې دوی بشیر نورزی ډېر ښه پېژني چې یو ډېر مشهور ډیلر د نارکوټیکو موادو او د امریکایانو په حواله لوی قاچاقبر د مخدر موادو مګر ډاکټر صاحب همدغه کس وویلې چې ده وویلې چې زما هیچا د طالبانو رهبریت کې نوم پیدا نه کړ زما یو نوم چې زما فکر ته راغی همدغه بشیر نورزی و دغه بشیر لودین بالاخره دوی نورزی بشیر نورزی د امریکایي طالب سره دوی سواب تبادله وکړه مګر ډاکټر صاحب دغه څه د دې نظر په دې سکه د دې نظر غواړم ښه مننه تشکر ډاکټر صاحب میلمه خو نشته دی خپرونه کې مګر زه به خپله تبصره وکړم عین شی دغه شی چې تاسو وویلې ما هم په دغه 20 کالو کې عین همدغه شی اورېدلی یو پروپاګانډ چې د خپله میلمه هم همدغه شی وویلی چې نارکوټیک تروریزم چې دا یو لوی هغه و چې همدغه شی ویل کېده یو نارکوټیک تروریزم روان و او طالبان په دې هغه کې و او دغه بشیر نورزی نوم وخت چې ده وویل چې یو نفر زما نوم ته راشي مګر سی ان ان یو ډاکومنټري لري چې همدغه بشیر نورزی څه رقم په نیویارک کې بندي کیږي هغه ډاکومنټري په سی ان ان کې ده بشیر نورزی د ګلاکا شیرزي احمد ولی کرزي سره ډېر یو ملګری کس و دی په افغانستان کې دغه سره په هغه کې و بیا هغه په یو بانه راوړي امریکا ته چې راځه موږ ته امریکا ته وړو تا نه ډېر یو لوی کس جوړوو حتی عکسونه دي چې 2 امریکایي عسکر سپیشل فورسز په نیویارک هوټل کې د سره عکسونه دی په بانه په همدغه بانه د افغانستان راوړي امریکا ته او دلته بیا په نیویارک کې دی بندي کیږي نو هغه نورزی داسې یو کس نه و چې هغه افغانستان نه دی نیولی چې دا والا د قاچاقبر د هغه و
دا دلته مګم دا ستا سره موافق یم چې هغه یو تبادله د طالبانو وخت کې د نورزی په هغه وشوله. دوست گرامی سلام، روی خط هستین؟ سمسور جان صافی سلام، آرش هستم از واشنگتن. سلام آرش جان، چطور هستی؟ خوب هستی؟ زنده باشین و تشکر بسیار، برنامه دلچسب. چند چیز زود میخواستم بهش اضافه کنم به اجازهتان. مهربانی. قاچاقبری تاریخش در امریکا وقت شروع شد که بعض فامیلا که انگلیس الاصل بودند، اینا با حمایت انگلیس و خانواده راثچایلد در امریکا شروع کردن قاچاقبری را و در دانشگاه ییل یک کلاب درست کردن به نام سکال اند بونز که کل فامیلای سرمایه‌دارا و رئیس جمهورای قرن 20 اصلا کل خانواده‌شون در اونجا میرفتن و از اونجا قاچاقبری شروع شد. فامیلای بوش، روزولت، راکفلر، کل از این مردم، جان کری، کلشان در سکال اند بونز در ییل یونیورسیتی بودن و قاچاقبری چی از اینا بود؟ چی میگن؟ تخصص از اینا بود. باز بعد از او اقتصاد امریکا بسته شد با قاچاقبری و از ویتنام تا امریکای جنوبی تا افغانستان در همه جایی که امریکا میرفت قاچاقبری مواد مخدر هم همراهش، چون با سرمایه و درآمدش در بانک‌هایی که در نیویورک و لندن اینجا دپازیت میشد، این به فایده بانک‌های بین‌المللی بود. یک دوم گپ، در جنگ افغانستان هم یک کتاب چاپ شده به نام Unholy Wars جان کولی که وقتی که شوروی اشغال میکرد افغانستان و مجاهدین جهاد میکردن، DEA هم وقت خبر می آمد که گلبدین حکمتیار و حزب اسلامی در قاچاق شامل هستند، اما با CIA میگفت تو حال آرام باش، باز پسان گپ میزنیم. باز روسا که از افغانستان بر آمدن، تحقیقات زیادتر شد، دیدن که از گلبدین هم کردن تنظیمای گیلانی و مجددی زیادتر قاچاقبری میکردند. یک آقا که در تنظیم حضرت صاحب بود، آقای رابطه پوپل، باز او آقا پسان در گروپ طالبان شامل شد. پس این یک اگزمپل است از ارتباط طالبان و قاچاقبری. دیگه زیادتر از این نمیخواستم وقتم بگیرم. تشکر بسیار زیادتر. تشکر. می معلوماتی که شما چی کردین که درگ چه قسم در امریکا شروع شد، من اول برنامه هم گفتم که این یک چیزی هست که در سالهای 1950 و 60 بسیار به اوج خود رسید، شروع شد. و قصه که ما شنیدیم همی سکال اند بون که شما یک فترنیتی هست. فترنیتی ما شما کلاب گفته میتونیم که بعض همی شروعات در بعض یونیورسیتی های آکسفورد انگلند و در یال که شما نام گرفتین از این فترنیتی ها شروع شدن. میگفت که امو وقتا ما کتاب هم دربارش خواندیم که میگفت ایره میگفتن که امی مرد سفید پوست که کل قدرت دنیا در دست از او می بود، میگه او از خسته شده بود دیگه که کل قدرت پیسه کل دنیا در زیر دست و پای مسته، ما دیگه چی کنم؟ میگه بیاین دیگه چیز نیست، در زندگی دیگه تجربه کنیم. و اینا رو به درگ بردن که باز از اونجا همی خود درگ چطور آستا سراسر دنیا از شروعش از اینجا شده و به سراسر دنیای مرض میرسه. چی میکنه؟ بلا که آقای ست هارپر هم گفت که این یک پرابلمی بود که در وقت جهاد اصلا امو وقت چارلی ویلسون وار برشی گفت که واضح است که امو چارلی ویلسون یک کانگرسمن امریکا که بود نام ازور گرفت و کتاب ازور چی میکرد. و شما گفتین که حکمتیار و مجددی و گیلانی و یا مگه می کل امی جنگ سالا را نام گرفت و مهمترینش را نام گرفت که امی نوردن الاینس که یا میگن که او وقت که حتی طالبان دفعه اول مواد مخدره را قاچاقش و کشتش به صفر رسانده بود، یگانه نقاط در افغانستان که هنوز هم مواد مخدره و کشت و قاچاقش چی بود، اون مناطق نوردن الاینس بودن که اونا باز پسان گفت امریکا که آمد یارا کلش گفت قدرت آورد، باز دیگه اونموسته که دیگه میله شروع شد، میله مواد مخدره و قاچاق کشت. در وقت کرزی و غنی به اوج خود رسید که ای گفت که دولت کلاین ستیت آف امریکا، یعنی همی دولت دست نشانده امریکا و که بود در افغانستان، گفت کلانترین دراگ کارتل دنیا بود. مگم این دعوای من نیست، دعوای از امی آقاست که ریسرچ کرده در این موضوع،
کل ورقای خود سیگار تا نام گرفت، رپور 2018 نام گرفت. این دعوایشی بود که دفعات گفت که طالبان در این دست نداشتند. بعضی گروپ ها بودن که اون وقتا خود به نام طالب می گرفتن. مگم اون این ویدیو را میتونین شما خودتان هم ببینین. اون اثر در انگلیسی خودت آرش جان خوبتر میفهمی. اون you can hear it for yourself what he said. باز اون کتابه که نشته کرد در اون وقت باز همی کل منبعهایش مرجعش کل چیزایش معلوم میشه. باز میتونیم سرش یک گپ دیگه بزنیم. و باز هم این یک تلویزیون آزاد امرایش مصاحبه بود، تلویزیون آزاد امریکایی، و این فکر نمیکرد شاید که این برنامه از این یک افغان ببینه و باز افغان بیایه از تلویزیون بهار سر از یک برنامه جور کنه. مگم من کوشش میکنم امرای از این به تماس شوم. دفعه آینده در پروگرام باز این میمان میکنم و گپای از این صحیح باز میتونیم امرایش دایرکتلی هم سوال کنیم، از پیشش گپ بزنیم. دوستان گرامی اگر سوال یا تبصره دارین میتونین نمبر تلفن واتساپ، وایبر و دایرکت لاین زیر پرده تلویزیون است، میتونین گپ بزنین. موضوع دیگه که امروز میخوایم سرش گپ بزنم لوی جرگه که در خیبر او طرف دیورن که هیچ اصلا هم نام پاکستان در زبان من نمیایم، که کلانترین جرگه است. کلانترین جرگه میتونیم که بگوییم در تاریخ افغانه است. پختونوالی is the oldest living constitution. ایره من نمیگم، زیادتر انتروپولوژیست هایی که ایره تحقیق کردن میگن که oldest living constitution چی معنی داره؟ یک قانون اساسی که تا نوز زنده است و کهنه‌ترین از کلگی است. شاید یگان تا فکر کنه زیادترین یگانه قانون اساسی امریکا است که در سال 1776 we the people وقتی که امریکا آزادی خود از انگلیس میگیره، قانون اساسی که این قانونه که امروز ما میبینیم اون قانون نیست. قانون بسیار تغییرات کرده. یک وقت زن رای حق نداشته تا انسان شمرده نمیشید، باز در 1920 تغییرات درش آمد. سیاه‌پوستا برده بودن، فروش میشه. در قانون اساسی امریکا آزاد بود، برای از چیز آزادی بود تا سال 1865 که سیویل وار امریکا که برش میگه که وقت ابراهیم لینکن رئیس جمهور افغانستان بود، دو وقت باز بردهداری در امریکا غیر قانونی میشه که مشکلاتش 100 سال دیگه هم دوام میکنه تا که سیویل رایت بیل در سالهای 1960 در وقت لینکن جانسون اگر پشتونوالی میگه اونو قانون اساسی است که کهنه‌ترین قانون اساسی است که تا امروزه روز هم مردم تطبیق میکنه و کلانترین ماده از این قانون اساسی لوی جرگه است. جرگه است و لوی جرگه است. ما شما باید این فراموش نکنیم. ما شما بسیار یگان وقت همی لغت‌های یونانی و دیگر بسیار فکر میکنیم که این مهم است. دموکراسی یا رپابلیک، این لغت‌هایی است که لغت‌های یونانی کهنه است. مگر اون چیزی که ما و شما مدنیت خود ما داره و او ارزش کمتر قائل میشه. او افغانستانی پشتونوالی این چطور کده شده میتونه که از این دموکراسی، لغت دموکراسی دنیا کده این سابقه داره. این در وقت پاختا و پارتی ها یا اینمی جرگه بود. اینمی جرگه که شوراها، قرآن شریف ما و شما هم بر شورا میگه و تقریبا در هر سیویلایزیشن و در هر مدنیت که ببینیم پیدا شده میتونه. بعض دوستایی که کت هندوستان و مدنیت هندوستان آشنایی داره به نام پنچایت میگیشه. پنچایت که در اونجا هم امیر رقم یک چیزی هست که یک جرگه کلانا میشنن یک فیصله میکنن و امی کانگرس، سنات، این لغت ها را که ما میشنیم کلش لغت های یونانی هست که او را ما فکر میکنیم که او سابقه داره، او بهترین لغت هاست، بهترین کانسپت هاست در دنیا. مگم افسوس چون مملکت ما و شما، مدنیت ما و شما امروز پس مانده شکار 200 سال جنگ استثمار انگلیس با روس و امریکا و نصرش 200 سال که ما و شما دیدیم در نظر خود ما نمی آید. مگم اینمی قانون اساسی
پشتونها یا افغانها که پشتونوالی است کنترین هنوز زنده قانون اساسی در دنیا است و این جرگه فعلا در خیبر است. دوستان دغه لویه جرگه چې مونږ د لرې نه ورته دعا کوو د منظور پښتین په مشر هغه باندې په غږ باندې او د هغه په مشرتوب باندې مخکې ځي او دته مونږ تاسو دعا کوو. دعا د دې لپاره کوو چې د 1940 کال نه چې دغه دانه د سرطان چې دغه د انګلیس بچی پاکستان چې په دغه منطقه کې زیږیدل شوی دی هماغه کال چې یو څو میاشتې پسې اسرائیل په شرق میانه کې او پاکستان مونږ ته انګلیس جوړ کړی پریښی تر نن ورځې پورې افغانستان د دغه پاکستان د هغه نه ارامه ورځ نه ده لیدلی. بدون د دې نه چې افغانستان نه ارامه ورځ نه لیدلی دغه خپله هغه کسان چې خپل قانون د اساسي د پاکستان چې ځان ته دموکراسي وایي او فدرالیزم وایي دغه سندیانو ته دغه پښتنو ته دغه بلوچو ته هغه حق نه دی ورکړی. په پنجاب کې ډېر ښه خلک ژوند لري او موږ پوهیږو چې دغه حکومت د اردو د پاکستان چې دی دا د ISI او د پنجابیانو یو حکومت دی. دا د ټول 200 میلیونه کس چې هلته ژوند کوي په شمول د تقریبا 50 میلیونه پښتنو او بلوچو دا د دې مشکلات ته رسیدګي نه کوي. دلته پانتونونه جوړ شوي نه دي، مکاتب جوړ شوي نه دي او څنګه چې موږ ولیده د افغانستان جهاد وخت کې دلته مدرسې چې هغه افراطي ترین اسلام درس ورکوه او د هغه نه صرف یو غلطه استفادې لپاره دا دلته جوړ شول او پښتانه هماغه رقم جنګ ځپلي پسمانده د مدنیت د مدرنیتي او د ترقی د دنیا نه شاته پاتې دي. ولې دا هماغه استثمار دی چې د 200 کاله زموږ په منطقه کې راغلی دی چې زه به په ده باندې به هم په جنګ د اولو دوم انګلیس باندې په ډېر زر همدغه رقم یو خپرونه به ولرم او دا به تشریح کړم چې دغه مرض د استثمار څه رقم زموږ مملکت ته راغی او تر ننه پورې دغه اثرات په موږ باندې څه شی دي. نو منظور پښتین همدغه لاره یې هغه کړله چې د دغه لاره خپل قانون اساسي ته باید موږ لاړ شو چې پښتونولي ده او د هغه مهمترینه ماده همدغه جرګه ده چې موږ تاسې همیشه په ده باندې افتخار کوو وایو چې ټولې فیصلې موږ په جرګو کوو قدر د مشرانو په لیمو کوو او دغه مشران دغه پښتانه چې د هرې نقطې نه راغلي دي او هماغه نهایي کوشش خپل پاکستان حکومت اردو استابلیشمنت وکړ چې دغه جرګه کامیابه نشي مګر د خلکو دعاګانې ورسره دي. فکر کوم چې داسې یو باد راغلی دی چې خلک یې کړي او هغه ویده پښتانه نور به په دې خوب کې نه اوسي او د دغه جرګې د لارې نه به خپل اعلان کوي او ما چې اورېدلي دي تقریبا 80 کمیسیونه به په آخر کې فیصله کېږي د دې جرګې په فیصلې باندې چې به هغوی به په هر هغه کې باندې کار کوي او خدای دې وکړي چې د دې نه مثبت تحولات راشي. دواړه خوا د دغه فرضي ډیورنډ کرښې په دواړه خوا د خط چې افغانان اوسیږي او په بد حالت کې اوسیږي او د مشکلات سره چې مواجه دي د درس او ترقی د دنیا نه چې هغه 21مه پیړۍ کې په هغه 2023 کال کې هغه ترقی چې دنیا کړې ده ولې افغانان دواړه خوا د خط د ډیورنډ په دغه بدبختي کې اوسي. نو خدای دې وکړي چې دا یو پیل د ده اوسي یو شروع یې اوسي او همدغه جرګې همدغه رقم جرګې څنګه چې ما اورېدلي دي تقریبا 1 میلیون کسان به په دې کې سهم اخلي او دا یو ښه کار دی او زه ورته دعا کوم هر کار چې د خیر باندې کېږي د افغانانو زه ورته خوښ یم خوشحاله یم او موفقیت او کامیابي ورته غواړم. دوستانو نورم وخت نه نیسم. 2 برنامې مې نن درلودلې تقریبا 3-4 ساعته کېږي چې په تلویزیون کې مصروفه یم. اوله برنامه مې په یوټیوب کې تاسو هم کولی شئ او په بهار تلویزیون کې په تکرار شي یو خانمه په نوم د زرین ملک زاده وه
چې هغه یو سنټر یا یو ارګنایزیشن سره د امریکې کار کوي چې په نوم د فیملی جسټس سنټر دی، چې هغه کسان په هغه کورو کې چې شخړې دي، جنجالونه دي، مشکلات دي، یا د ډراګو یا د وهلو ټکولو یا د نورو خشونتو چې د هغې سره کومک وکړي. تاسو کولی شئ چې هغه پروګرام وګورئ او د هغه نه استفاده وکړئ. یو تلیفون راغی، ته به جواب ورکړو. بله، سلام علیکم. السلام علیکم شیرزاد صاحب محترم، څنګه هستئ؟ جوړ په خیر؟ شکر جناب سمسور صاحب، ډېر معذرت غواړم، ته به رښتیا چې ستومانه وې، خو زما ته زه به کماته څو دقیقې اجازه درکړئ، زه به لږ لنډې خبرې وکړم. مهرباني وکړئ، مهرباني صاحب. اول پیشنهاد درته کوم، ستا ټول پروګرامونه دومره مهم او دومره ارزښتناک دي چې دا نه یوازې معلوماتي پروګرامونه دي، بلکې د دې نه دا د زده کړې پروګرامونه دي، نه خلک زده کړه هم کوي. دا د یو خو زما پیشنهاد نن پروګرام ته دا و چې دومره مهم په دوه موضوعګانو باندې تا بحث وکړلو. زما پیشنهاد دا دی که په آینده کې همداسې دوه مهم مسایل یا موضوعګان راغلي چې یوه ورځ پروګرام ورته مختص کړي، ځکه ډېر مهم پروګرام و، هر دواړه جرګه او د مخدره مواد. دا مې پیشنهاد دی که د منلو وړ وي در سره وایو. انشاءالله، حتما صاحب، حتما. بسره ښه. جناب سمسور صاحب، د مواد مخدر په باره کې تا چې کومې خبرې وکړلې، زه یو شی درته وایم، د افغانستان رئیس جمهور کرزی د ټولو ملي خیانتونو سره که په هیڅ شي باندې محاکمه نشي، د مواد مخدر په حساب باندې د محاکمې وړ دی، زندان ته د تګ سړی دی، دا باید مجازات شي. زه تاسو یو خبره وکړم، د مخدره موادو قانون په 2004 کال کې چې کله ډراپ کېدلو او دغه قانون جوړېدلو، اوس یو سړی د بیا قاضي ګزار شو، مړ شوی دی، سید یوسف حلیم نومېدلو، هغې وخت کې رئیس تقنین و او هغه دغه ټول ورسره مخالفت یې کړی و. خو دغه قانون چې و د مخدره موادو قانون چې د کرزي په وخت کې جوړ شو، کرزي ورسره موافق و. دا داسې قانون و چې دی نه یوازې په افغانستان کې د مخدره موادو د کنټرول مخه نیوله، د مخدره موادو د زیاتېدلو دپاره کار کولو، د فساد دپاره کار کولو، ډېر ستر فساد کې رامنځته شولو. بله زه یو هغه درته وکړم، د مخکې کوم قاضي صاحب چې تا عکس وښودلو، هغه په دې شیانو باندې به ډېر وارد سړی وي. د مخدره موادو لپاره خاص محکمې جوړې شولې. دا خپله د خاصو محاکمو جوړېدل، د خاصو څارنوالۍ جوړېدل، د مخدره موادو لپاره او د خاصو زندانونو جوړېدل، دا د فساد لپاره د دروازو پرانیستلو په معنا و او دا کار چا وکړلو؟ دا کرزي وکړلو. دا د یو. زه په هغه ځینې مواد ماته د مخدره موادو د قانون کې یو ماده کې دا وه د مجرمانو هغه د نیولو محاکمه، چې دا باید په ولایتو کې په کوم ترتیب وشي، دا په مرکز کې کوم ترتیب وشي. دا لوی فساد دې ته جوړ کړی و او دا څومره د پارلمان خلک چې فکر و، دا ټول د دې استفاده کړې ده. فساد کې شامل خلک و، خو ډېر لوی بحث دی، په دې باندې نور بحث نه کوم. دا د یوه خبره. او دویمه خبره، زه تاته د همدغه مخدره موادو په باب دغه کوم ژورنالیست چې هغه کوي، زه درته دا یو معلوم هغه ورسره هغه کوم چې د ډېر لوی کار کړی دی. ګوره که د مخدره موادو په هغه کې د کرزي او د اشرفغاني په ټوله واکمنۍ کې وزارت داخلي ته داسې وزیران راغلي دي چې هغه په مخدره موادو د قاچاقبرانو بغیر د علي احمد جلالي نه مشکلات لرل، مګر په دې برخه کې شامل سړی نه و. او مجتبی پتنګ هغه په مشکلات لرل، مګر په دې برخه کې شامل سړی نه و. دا نور دا څومره خلک چې مخدر وزیر داخله وزارت ته راغلي وو، دا اکثر قاچاقبران وزیران وو. دغه د مخدره موادو د وزارت یو معاینات په وزارت داخله کې خلاص کړی وو، چې دغه معاینات د اولنې معین د جنرال داوود وو، هغه چې د احمد شاه مسعود سره یو وخت کمانډان وو. دا بیا دغه معاینات تر اخره پورې د بدخشان او تخار نه خلاصېدل، ځکه چې د مخدره موادو د انتقال لارې دغسې کنټرول شوې وي. جلال آباد، کابل بدخشان او کابل هرات. ته فکر وکړه د دغه ولایتونو والیان او وبخښئ کابل مزار، دغه والیان چې وو، دا په د ټول وخت کې په دغه ننګرهار، مزار، کندهار، هلمند،
هرات، بدخشان، تخار، دا هغه والیانو چې دا ټول قاچاقبران او څه چې قاچاقبران نه وي ته په برطرفه او موقوفه کې حتی تر ډېر وخت پورې ډېر غټو صلاحیتونو هغه نشي کولای، صلاحیت نه لري. یعنی دا ټول قاچاقبران و، یعنی دا ژورنالیست باید دا شی په کې ورزیات کی او دا ضرورت شته دا دا دی وابطه. بل خبره ته ما د مخدره مواد او د سیاستو د لپاره په شلو کالو کې هم دې کرزي جنایتکار البته نوم نه درغله د خپل قانوني جنایتکار او د خپل معنوي جنایتکار دان د قاچاق د مخدره مواد او په قاچاق هغه چې بدخشان ته اصلا په دې کې د دوی لاس او د مخدره مواد او قاچاق کله به کابل نه تر کندهار پورې رسیدل په دې کې د سیاف جنایتکار او شیطان لاس بیا وروسته نور ته کړه وي دوی سره کول. او بل یو دا خبره د تکامل د مخدره مواد په باندې ګورلوی خیانت دا شول جناب سمسور صاحب چې د مخدر د ملل متحد سرمنشي شه ده دا دوا اندر جنرال سیکریټری افیس لري، یو په ویانا کې ده بل په جنیوا کې ده. هغه په جنیوا کې ده هغه د سولې لپاره کار کوي او هغه په ویانا کې ده هغه د ډرګ کنټرول لپاره کار کوي. دا د مخدره مواد او د ملل متحد د ډرګ کنټرول پروګرام دا په اواز کې په یو ان ډي سی پی یادېدلو، یونایټډ نیشن ډرګ کنټرول پروګرام دا غالبا په 1999 کال کې په پېښور کې جوړ شو. بیا دا پروګرام را انتقال شو افغانستان ته په همدې نامه باندې، بیا دا په 2003 کال کې په یونایټډ نیشن افیس آن ډرګ اند کرایم بیا په دې باندې بدل شو. کله چې په دې باندې بدل شو دغه دفتر دا ډول دفترونه دا ناکام دفترونه و دوی د دې په ځای باندې خطر مواد کې دوی واځي خارجيانو کې خپل ماشين اخر به هیڅ شي پکې نه راکړي. دنیا په څه شي کار کوله، دنیا په دې باندې کار کوله. دو بیرال راپور وکړ چې دونه مواد مخدر دونه زیات او زه واقعیت په دې اندازه باندې هغه نه ورکسونه چې په دې دوی په راپورونو کې راتلله دا یو. او بل لوی خیانت مخدره مواد په کنټرول کې دا وشو. ګوره جناب سمسور صاحب افغانستان یو مملکت وو او په دې یو مملکت کې د انګلستان سفارت، د کاناډا سفارت، د اروپا د یو شمېر نورو سفارتونو دوی د مخدره موادو د کنټرول پروګرام لرل. دا د بلملي ټولنې په حساب کې و. بیا زموږ د افغانستان په حساب کې وزارت داخله، وزارت زراعت او د وزارت مواد مخدره ورته جوړ کړو، وزارت مواد مخدره ورته جوړ کړو او دا د نور ادارو کې دوه ټولو کې د مخدره مواد د کنټرول شوبې کې خلاص شوه. حتی تر دې پورې اورګانهای محل د استاد سره باغ کې یو سړی ناست جیلانی په برنامه کې سکروندو کې دا د اورګانهای محل کې رئیس وو. دویم د ډرګ کنټرول پروګرام لرلو. ورته په مملکت باندې رشخند وو. مملکت یو مملکت پالیسي ورته لاس پالیسي جوړ شوی، د پالیسي جوړیدل داخه کار دی خو مونږ پالیسي سره هماهنګ شوی وي. دا څومره پالیسي چې په دولتي ساده باندې دام هماهنګ نه وي او څومره سروې به یو بل کول دوی یو بل نه خبر نه وو. نو د مخدره موادو په باب باندې ډېر لوی خیانت شوی دی او ډېر لوی هغه شوی دی. زه تاسو ته خبره کوم نور ته په جزئیات به ډېر خبره ته نه کوم. مجتبی پتنګ بهترین وزیر داخله د افغانستان په دې شل کلنه دوره کې تیر شوی دی ځکه چې هغه په اکاډمي کې استاد وو، د اکاډمي نه وزیر شوی دی. مګر ته پوهیږئ چې د مجتبی پتنګ ټول دوره د شپږو یا د 9 میاشتو نه ډېره نشوله او بیا مجتبی پتنګ په تا کې ورته ته کرسي ولې لري کړی دا بیا مجتبی پتنګ بیا پوهیږي یا نور دوستان سره پوښتنه وکړي چې مجتبی پتنګ ولې قرباني شول. هغه مسلکي وزیر چې په شلو کالو کې بهترین وزیر وزارت داخلي ته راغلی وو هغه کې دا چې د ځنو شانو قرباني شوی وي. دا یو همدغه کرزي جنایتکار ته چې همدغه کرزي جنایتکار هغه او د رئیس جمهور همدغه قانوني جنایتکار چې د چاپان کې د کار نه کله لاندې شي او کله وګدا شي همدغه جنایتکار دوی ته ملل متحد یو لیست ورکړی وو چې تاسو دغه لیست وزارت عدلیه ته هغه وخت وزیر د عدلیه دغه وسروان دانش وو چې تاسو دغه لیست وزیر عدلیه ته ویل چې خپل کار ته وکړي. همدې کرزي جنایتکار همدې قانوني جنایتکار چې چاپان بیان درته چې چاپان کله د ځان نه وګدا شي کله لاندې شي کله دوی دغه لیست پټ کړی وو د ملل متحد نه. یعنی ډېر ستر جنایتکار هم دوی کړی دی. زه په دې هیله باندې چې داسې ورځ راشي چې همدا قانوني جنایتکار په لندن کې محاکمه شي او کرزي جنایتکار په هغه کې محاکمه شي ځکه زموږ د 6 میلیونه خلکو انسانانو ژوند کرزي جنایتکار او همدغه قانوني جنایتکار او د دوسر نور جنایتکار د قرباني کړلو د یتیمان کړل
به سرنوشت کړله د دوی کورنۍ سوال او بدایت کې راولي دي بس ما خبرې ډېر لوی بحث دی فهمتونه باندې کفایت وکړو ځکه تم ستومانه او زه به خدای په امان ډېر تشکر صاحب مننه ډېر ښه معلومات هم تاسو شریک او رښتیا همدغه ښاغلي سید هارپرم همدا خبرې وکړلې ګرچې تاسو بعضې کسان نوم واخیستل او واضح دی چې په هېڅ امکان نه لري چې په یو جامعه کې ټول کسان خدا نخواسته خراب اوسي یا هېڅ امکان نه لري چې ټول ښه اوسي ښه او خراب هلته شته دي مګر رقم چې ده وویلې وای دغه خپله حکومت دغه 20 کاله کلاین سټیټ دی یا دغه لاسپوسی حکومت چې وایي کوي دغه حکومت په عموم کې لکه موږ تاسو چې وایو یو مافیایي کړۍ وه وای دغه خپله لویترین ډرګ ډیلر د دنیا و د بیګست ډرګ کارټل یعنی په ده کې هغه بعضې کسان دي چې مطلق لاس یې درلودله که چې د نوم واخیستل چې هماغه اصلي بیګ نارکاټیک وویل د بیګست نارکو قسیم فهیم و دوستم و حضرت علی و چې دوی هغه کسان چې نوم واخیسته یو بل کس هم نوم واخیسته چې دغه و یعنی فوزیه کوفی مونږ نوم اورېدلی دی نور کسان به و همدغسې مګر د ده معلومات حتی همغه ښه وزیر داخله چې تاسو وایئ دغه ښه وزیر داخله هم څه دغه معلومات درلوده هېڅ امکان نه لري چې دا دوسیې یو بل څخه معلومې نه اوسي مګر هغې شی کولی نه شو زه پوهېږم چې خپله اشرف غني یو ښه سړی و یو استاد و یو اکاډمیک شخص و هغه شاید نه غوښته مګر هغه چا چې دی په قدرت کېنولی و هغه تا نور به ورته ویلې چې همغه چا زه په قدرت کې کېنولی یم اشرف غني دست تا لندن خلاص هیڅ شی نشي کولی د هغه د لاسه چې شی نه کېده نو که نه کېده د لاسه دی ولې را نغللی دغه راپورټر چې نن راځي دغه راپورونه راوړي چې ټول دغه یو دغه دولت د 20 کلن چې بعضې ورته جمهوریت وایي دا وایي یو د ډرګ د مافیا یو کارټل و نو ولې اشرف غني را نغللی استعفا د ورنه کړه همدا خبره به دې کړې وه دنیا ته او زه تاسو سره همغږی یم چې خدای دې وکړي چې دا څنګه چې قاضي صاحب هم مخکې وویلې د انسانیت خلاف یو کار دی همغه بدترین جرمو د دنیا نه دا دی هغه نه چې یو نفر لاړ شي ته ووژنې فکر کوم هغه تره دی چې مواد مخدره راوړي او هغه کورنۍ ټول ورسره تباه و برباد او دغه قاچاقبرانو نه تنها چې افغانستان خلکو په وینو باندې تجارتونه کړي دي ټول دنیا ته دغه نقص رسولی دی چې دوی لویترین تجاران او قاچاقبران د مواد مخدره وو خدای دې وکړي چې داسې ورځ راشي په افغانستان په نړۍ کې چې دوی ټول محکمه شي زه پوهېږم چې ټول یو منبع نه یو منبع د امریکا دولت څخه د دغې ټولې دوسیې شته دي ټول د بیلیون ډالرونه او 200 میلیون ډالرونه او 2 بیلیون ډالرونه د مسعود ورونو چې دغه اختطافونه او پیسې او دغه بانکونه و چې د دې پیسې ویستلې او موږ ولیدل چې آخر ورځو کې دی دولت نه و چې دفاع کړې وه د افغانستان نه یا د دولت نه دی فقط قاچاقبران فلمو کې بعضې وخت ګورو که نه چې پولیسو پسې راځي بکسونه یې تیاري د پیسو منډې کوي دی ټول هغه کسان وه پاسپورتونه ویزې په جب کې ویلاګانې په خارج کې درلودلې بنګلې په خارج کې درلودلې فقط بکسو سره تیار ناست و چې طالب ورسېده او امریکا په وتلو کې شوله ټول میدان هوایي ته ورسېدل یو بل سره هغه شوله دا قصې رښتیا دي او خدای دې وکړي چې یو ورځ همدغسې یو محکمه او همدغه رقم حساب کتاب د دې کسانو سره وشي او څنګه چې قاضي صاحب هم مخکې وویلې وجدان لویترین محکمه د دنیا ده او همدغه رقم زه باور لرم چې دی خپل وجدان څخه خپل کورنۍ خلکو څخه شرمنده او خجالت دي دی به آرامه خوب نه کوي هغه کسان چې د دې د مواد مخدره او د دې د توطئو معاملو شکار شوي دي د هغې اروا د هغې د کورنۍ خیرې به دی به آرام تپرینې دي نو منتظر د هغه ورځې به اوسو او شکر چې افغانستان هم نن د دغه کثافتونه پاک شوی دی خدای د نور مشکلات د افغانستان هم حل کړي په جرګو په مشورو
په قانون اساسي، په قانونیت، ټول افغانستان، ټول خلک د ټولو اقوامو باید یو ځای شي او دغه لاره د افغانستان د حل پیدا کی. د نجونو مکاتب باید حل شي. طالبانو ښه کارونه هم کړي دي، ښه کارونه ته هم تاسو ته شاباس او آفرین وایم. دغه بد کار هم خلاص کړئ چې د نجونو مکاتب نور واس کړئ، قانون اساسي باندې کار وکړئ. دغه لویه جرګه چې موږ استازو چې په خیبر کې شوې ده، ولې نه زموږ استازی د افغانستان په ښکلي مرکز په کابل کې ونیسي. راځئ چې ښه لارو ته نور هم هغه وکړو، مخکې شو. شکر چې دغه مافیایي او جنګسالاران او د ډرګو دیلران زموږ د افغانستان نه ورک شوي دي. راځئ د دغه ښه وخت نه، د دغه فرصت نه یو مثبت استفاده وکړو او بیا پرېږدو چې زموږ او ستاسو ګران افغانستان هغه دغه رقم د دنیا تروریزم او یا د مواد مخدره مارکیټ ته بیا تبدیل شي. په همدغه آرزو هستو او منظور پښتین او د خیبر جرګې ته خپل دعا کوو. نور وخت نه نیسم، په مخه ښه دوستانو. تل دې وي افغانستان، سمسور دې وي افغانستان. شپه او ورځ په خیر. جبارخیل صاحب محترم، پروګرام خلاص دی کنه؟ نور به مو وغږیږي. بهار تلویزیون د یووالي او پیوستون رښتینی غږ. اویسیز مکان زیبا و مجلل در بحیریا. اویسیز با داشتن 4 سالن زیبا و دکوریشن متفاوت برای برگزاری محافل شما از قبیل عروسی، شیرینی‌خوری، سالگرد و غیره محفل با پذیرش 50 الی 700 نفر با غذاهای افغانی 100% حلال و لذیذ، پارکینگ وسیع با گنجایش بیشتر از 350 پارکینگ آماده پذیرایی شما می باشد. آدرس اویسیس پلاس in نیویورک فریمانت. شماره های تماس 510 791 24 22 و 510 755 40 14. مدیریت رستوران و کیترینگ سرویس کابل وست با خوش‌طعم‌ترین، سنتی‌ترین و متنوع‌ترین غذاها و منیوهای کیترینگ در سراسر یک نوید خوش برای هموطنان عزیز ساکن کالیفرنیا. کابل سوپرمارکت خوشبختانه به فعالیت آغاز نموده است. کابل سوپرمارکت با داشتن مواد ارتزاقی و سایر مواد خوراکی از جمله کیک و کلچه اعلای افغانی، نان خشک وطنی و انواع مواد خوراکی با طعم افغانی در خدمت هموطنان عزیز می باشد. قابل یادآوری می دانیم که لوازم آشپزخانه از جمله دیگ بخار وطنی، دیگ چودنی و سایر لوازم افغانی را از کابل سوپرمارکت به دست بیاورید. آدرس 11008 مگنولیا استریت، گوردن گروو، کالیفرنیا 92841. کابل سوپرمارکت از شما و در خدمت شما. هموطنان عزیز، با استفاده از انرژی یا نیروی آفتاب با سولر فیوز می توانید از قیمت برقتان تا اندازه قابل ملاحظه کاستر و یا آن را کاملا لغو سازید. سولر فیوز با کارمندان عالی و آگاه می توانند خانه ها و یا هر گونه ساختمان را با قیمت های مناسب و به سرعت وقت آماده و فعال سازد. برای معلومات بیشتر لطفاً به شماره تلفن 858 345 0006 تماس گیرید. سولر فیوز، منبع روشنایی. بهار تلویزیون د یووالي او پیوستون رښتینی غږ.
بیننده گرانقدر تلویزیون جهانی بهار، امروز مصادف است با 120 سالگرد تولد جناب محترم دکتر صاحب از سن شرق. مژده‌ای است به شما عزیزانی که اهل مطالعه هستید. کتاب طبع شده تحت عنوان تعلل در مصالحه ملی، تجویز تجزیه افغانستان و موضوع پنجشیر. عنوان کتاب است از دیدنی های سال 1367 دکتر محمد حسن شرق که با مناسبت 100مین سال تولد خویش نوشته‌اند. در واقع این اثر توضیح و تفسیر است از تلاش های نافرجام در تجزیه افغانستان و طعن ما در وطن که من از روس و فرهنگ هرگز ننالم که با من هرچی کرد فرزند من کرد. بله، فرزند من کرد. با سپاس فراوان از میرویس شرق که چاپ اول کتاب مذکور را کاملا به اختیار تلویزیون جهانی بهار گذاشتند. بنابراین کسانی که خواهش مطالعه این اثر منحصر به فرد را داشته باشند به شماره تلفن 1949 304 7521 تکرار 1949 304 7521 با تلویزیون جهانی بهار در تماس شوند و